لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. آية نمبر 74 سورة النساء. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ خُذُوا حِذْرَكُمْ نَفَسْ بِعَا وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ منافقان بد جهادنا مخ اڑی البتہ چی مسلمانان تکل مدد ملاوشی فتح ملاوشی نبیا بدے وی چی یار دے کے پکار چی زم شریک وے مطلب دار ہے چی دے دا د مسلمانانو د ملت غم نه کوي د اسلام غم نه کوي د خپل ځان غم کوي چې کوم ځای کې ورته ذاتي فایده ملاویږي نو هغه هغې پسې ځي او چې که هغه ته چته فوت شي نو بیا پسې ارمان هم کوي او که چېرته مسلمانانو ته تکلیف ورسیږي نو بیا د خپلې هوښیارتوب هغه چرچې خوروي او بیا وایي ګوره که نه ما نه وي چې زما چا منلی دي نو هغې به پکې اوس نه وي او دا بال نورو خلکو ته خو دا مصیبت میلاو شو نو دا د منافقت نښه ده. خو دې آیت کې الله تعالی یو خبره کوي چې فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخره. د الله د دین د غلبې دپاره د هغه څوک وجنګېږي چې دنیا یې په آخرت خرڅه کړي دنیا یې په آخرت خرڅه کړي چې دنیا غواړي نو هغه د جنگ نه کوي د الله دپاره چې دنیا غواړي نو هغه د جهاد نه کوي ځکه چې هغه چې جهاد کوي نو هغه به بیا د جهاد اصول هم نه مني هغه به بیا د هغه په وجه باندې به د الله تعالی له طرف نه څه خیر او برکت او څه مدد به هم نه راځي د الله تعالی له طرف نه به مدد اله راځي چې مقصد د دنیا خبره نه وي مقصد آخرتی نو ځکه د جهاد ته جهاد فی سبیل الله وایي فلیقاتل فی سبیل الله قتال فی سبیل الله او دې کې یو بله بنیادی نقطه په ذهن کې کینول غواړي هغه دا اگر چې د هغې زیات تفصیلات ویلو ته ضرورت نشته چې کله نه مسلمانانو خالصه د الله تعالی په مدد جهاد شروع کړی دی نو هغه کې څه خیر راوته دی ځمکه یې لږې قبضه کړې دي او که ډېرې قبضه کړې دي او دښمن ته یې لږ نقصان ورسو ډېرې ورسو هغه جدا مسله ده خو د هغې جهاد په نتیجه کې یو ډېره لویه فایده یو ډېر لوی سبق او یو ډېر لوی د اسلام د پیغام د خورولو یو ډېره لویه موقع فراهم شوې ده مسلمانانو ته او کله چې مسلمانانو د غیرو په مدد باندې او د بل چا په پیسو د بل چا په مدد او د دنیا د وسایلو په اعتماد او په تکیا باندې کله د جهاد بسم الله کړې ده نو هغې کې بیا هغه خیر او برکت نشته ټیک ده چې کوم خلک خدای د رضا دپاره پکې جنګېدلي دي او یا جنګېږي نو هغې له خو به الله تعالی اجر ورکوي خو هغه اجتماعی چې کوم ثمرات او کومې فایدې دي هغه په نظر نه راځي د هغې بنیادي وجه دا ده دې دور کې مونږ د داسې خلکو په باره کې هم خبرې اورو چې د هغې نه د دې خبرو توقع نه وه چې هغې هم غیرو ته ګوري څوک یو ته ګوري یو قوت ته ګوري څوک په دنیا کې د هغه په مقابله کې بلکې یو قوت نه مرور شي او هغه ته وایي چې یاره دا خو زما دشمن دی نو د هغه په مقابله کې د بل قوت نه مدد اغستل سوچ کړه نو د الله تعالی مدد کافی دی کنه الیس الله بکاف عبده ولې الله تعالی د خپل بنده لپاره پوره نه دی
نزک قران دا وای انور تفسیر په نکوما تاسو په خپل پویګه کښو پویګی نه پیسن پویګی جسم وی فل یقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخر چې مقصد او ناره د جهادی او ناره د الله د دین د غلبې د پاره د قوت د جهاد او د قتال فی سبیل الله او ځان د خرج کړي په دنیاي نو دا دواړه کارونه مکوه دا مکوه کم سے کم دا پاک اسلام او د اسلام دا پاک ناره مکه کړه دا آلوده کوه ما کاروبار را شروع پیسو ګټلو سره لګې لارې خو نه دي دنیا خلق پیسې ګټي مزدوري کوي کاروبار کوي خلق نو ستان کو مقصد دنیایي نو بیا د جهاد او د اسلام او د الله د دین د غلبې نو مال بیا خو دا بیا خو بس پیسې کاروبار او کنه د جهاد فی سبیل الله نو مالې نو بیا په الله ځان خرج کړه په بل چا ځان مه خرڅوا ځکه چې دې سره به یوازې دا نه چې تا په دې کار کې بس خیر او برکت نه بلکې آینده د پاره به ته د نورو خلکو لاره ونیسي نو یوازې دا ګناه به دې په سر نه وي چې دروغ دی وي دوکه دې وکړه دا ګناه به دې په سر وي چې بیا به ستا ته خلک ګوري نو خلک به وایي چې هغه خلکو څه ونه کړو نو ته به څه وکړي نو بل څوک به بیا راپاشي نو نو دا بنیادی خبره ذهن کې کینو وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان د دې آیت مفهوم دا دی چې جهاد دې ته موي چې د اقامت دین د پاره او د دین د غلبې د پاره او یو مقصد د جهاد د مظلوم خلکو ملګرتیا هم ده مظلومان د ظلم نه آزادول هم دي نو دنیا کې مظلومان د ظلم نه آزادول د مسلمان کار دی او مسلمان غلې ناشته او غیر خلک چې اپ خپل ظالمان دي اغي نارخ پله کړی دی وي مونږ د دنیا نه ظلم ختمو او مونږ مظلومان له ازادي ورکو هرنګ اپ خپل غړ ظالمان دي نو دا نارخ وستا او نو تا په دې باندې کارو نه کړو بل چا نه واغست په کار دا وا چې دنیا مسلمانان په دې پیجندې چې دې د مظلومانو مرګرتیا او د مظلومانو مرسته کوي او د مظلومانو لپاره आवाज اوچتوي نو دا ناره تا پریخو دا ولی دی پریخو دا ځکه شتا اجتماعیت نشتا تا انفرادیت غوره که او اجتماعیت په خپل مسلمانانو نقصان ورکو تاسو ګوره په ترکی کې په 1924 کې چې خلافت ختم شو نو دا هغه چا د لاسه ختم شو چې ځانته مسلمان وي نوم یې د مسلمان یا دلته بری بر صغیر کی جسے وشو غداران چې کوم د چا د لاسه چې ستا د بنگلور او د میسور ریاست ختم شو د چا د لاسه چې پلاسی جنگ وبیللې شو جنگ پلاسی د چا د لاسه چې ستانه هندستان لاړ نو دا ټول مسلمانانو کړ نو مسلمان په خپل خپل مقصد پرې خودو اجتماعیت پرې خو یو ډیر لوی سکالر دی او تاسو په دغه نوم اوریدلې وفات شوه دی الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي ډاکټر محمود احمد غازی ډېر پویا نو هغه یو کتاب کې واقعې لیکلي ده واقعې دا لیکلي ده چې د مسلمانانو د اجتماعیت خبره لیکلي ده دی بل چا کې شی لیکلي ده چا هغه وی چې ما انګریزانو ته ویو د خلکو ته مې ویل چې تاسو د خلافت ولې ختموي او د خلافت پر ختمولو باندې تاسو ولې داسې خوشاله یاست دا خو د کار شی نه دی اکم خلافت چې د ترکی د اخرنه د معنی خلیفہ عبدالمجید چې وو خلیفہ عبدالمجید چې کوم جلا وطن ک بیا سویزرلند ته جلا وطن ک د مصطفی کمال 1924 نو یې د خلیفہ خو د شکار نه دی عملاً خدا دے پر زیخ پل خپل حکومتون دی و خپل خپل سلاتوین دی و دار چازان نزان لے و سسٹم دی و دے خلیفہ نتا سو تسا نقصان دی دی یورپ تا جتا سو خام بخواد دے پر دے ختمولو پس دا سی بڑی راک پیلی دی نو اگا وہی چا اگا انگریزان ورطبی جتا تا پتا نشتا دے خلافت کی چکم نقصان دے اگا دا دے یو پک دار چی دا خلافت یو ذل اعلان ہوگی جو جہاد آواز ہوگی چ مسلمانانو را پاسه او غزا ده
فتوا خو به خلیفہ جاری کی نو چې مسلمان خلیفہ فتوا جاری کی نبی ادم مشرق نه والا تر د مغرب پورې او د شمال نه د جنوب پورې چې کوم ملکونه د خلیفہ سره اختلاف کړو او که ارسه چې کوي خو مسلمان برا پاسی بیا بیا دغه علاج مو سره نشته نو دا یو داسې خطرناک لفظ دی دا د مسلمانانو دا د خلیفہ دا لفظ داسې خطرناک دی چې څو پورې دا تصور مونږ د دنیا د مسلمانانو د دماغونه نه ایستلې نو هغه پورې مونږ کامیابی ناممکنه ده او تاسو ګورئ عملا 1924 پورې یهودیانو ډیر کوشش وکړو چې دا فلسطین قبضه کړي او دا بیت المقدس قبضه کړي خو قبضه یې نه کړی شو پوهېدل چې دا نه شو قبضه کولی او چې کله خلافت ختم شو نو بیا د هغې نه پس ګورو بیا د مسلمانانو سره څه څه وشو نو دا چې اوس دا څه دي دا ټول د خلافت د ختمېدو نه بعد وشو او اولنی ګزار چې د مسلمانانو په سر وشو نو هغه دا وشو چې د مسلمانانو نه بیت المقدس قبضه شو ورنہ سوال نہ پیدا کیا تو جی خلافت دے موجود ہے برائے نام خلافت دے میں نہ اس زمان دا مسلمان عالم آگا جب ہوئی یار وہی دا خلافت دا اور سکار نو دس کول اور سنا خبر نو لیکن یورپ تدا پتہ ہوا چھ نہ ددی باوجود چھ دا خلافت چھ صرف دا لفظ جوندی کہ نہ دام زمان دا پارا ڈیر روی غم دے نہ دا مسلمانانو اجتماعیت نشتا او مسلمانان پا خپلا خپل خپل باندې تبر وای چې څوک ته د اجتماعیت او د احیاء اسلام او د اقامت دین او د دین د غلبې خبره کوي نو هغه د خپل دښمنی نو دا د دین خبر نه دی چې دا څه کوم د بل چا مقصد حاصلو نو کدا وې نو بیا د مظلوم قومونو د وچتولو د پاره به आवाज مسلمانو چتول اوس مسلمان ځان مظلوم دی د خپل حق د بار اواز نشم چې ته ولر د بل مزون د پاره به اواز سم چې دا په دنیا کې مسلمانانو باندې څومره ظلمونه کیږي او مسلمانان خاموش ناشت نو دا د قران وینا دا چې وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان او الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها چدا دعاګانې غواړي چې خدای دې ظالمانو د کلی نمونګه وباسي وجعل لنا من لدنك وليا او د خپل طرف نه زمونګه سو غیبی مددگار پیدا کړي او وجعل لنا من لدنك نصيرا د خپل طرف نه زمونګه مدد وکړي او دې آیات کې بل نقطې تم غور کړو چې دا هغه مظلوم مسلمانان دعاګانې غواړي چې وجعل لنا من لدنك وليا الله د خپل طرف نه غیبی زمونګه مدد وکړي نو قران وایي چې دا غیبی مدد به سوکي دا به د اسمان نه فرشته واز نه راکوزيږي دا به ته مسلمان میدان ته وزینو دا غیبی مدد دغه ده تا ته وایي ته پاشا گویا کې مسلمان او مؤمن مجاهد دا د دنیا د مظلوم خلکو د پاره د الله تعالی غیبی مدد ده هم دا خبر الله ما اقبال کړي وا چې هات ہے الله کا بندے مؤمن کا ہاتھ قاتلوهم يعذبهم الله بايديكم دا مؤمن لاش دی کې یو طرف ته د کافر د پاره عذاب دی او بل طرف ته د مؤمن د پاره د خدای غیبی مدد دی ته د خدای غیبی مدد څه مفهوم اخلي هغه به ته پاسین او فرشتي به اله راځي هغه دا چې باندې کې ته به ګډ ته زور کې ملائک په میدان ته ځي چې خیر دی ته ګډ ته زور کې نو موږ لاړ شو ملائک یې واځي جنگ نه کوي ملائک خو به دا شي کوي چه تم میدان تا اوزینو فثبتوا الذین آمنوا ابا بیا استادک لکولو دا پارا میدان تا رازینو تا خدا مفهوم غلطی جدا کرده دی آیت تا دا معلوم شو چه آوی وجعل لنا من لدنک ولیا اللہ زمون غیبی مددو که نو اللہ تا تاوی تا پاسا کنه دا مددو که دا اللہ تعالی را طرف نا غیبی مدد ده تا ضرب اللہ تعالی مرست و مدد بکی الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ مومنان خدا الله د دین د غلبې د پاره جنگ کوي د مومن شاندار چې د ذات د پاره نه کوي تلک الدار الاخره نجعلها للذین لا يريدون علوا فی الارض ولا فسادا اخرت به دا چا په نصیب کی چې دنیا کې تکبر نه کوي دنیا کې خپل لوی نه غواړي خپل لوی نه غواړي د اسلام لوی غواړي ذاتی خپل لوی نه غواړي نو الذين امنوا يقاتلون في سبيل الله مؤمنان د الله د غلبې د پاره د الله د دین د غلبې د پاره جنگ کوي
او د مؤمنانو په مقابله کې والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت هغه کسان چې کافران دي هغه د طاغوت د غلبې لپاره جنگی دا لفظ دلته ډیر عجیب دی او ډیر زیات قابل غور هر د قران هر آیت قابل غور تا ته یو طرف ته اسلام د جهاد یو ساده انداز کې بالکل یو ساده ساده ټکو چې مسلمان مؤمن چې جنگ کوي نو د الله د دین د غلبې لپاره جنگ کوي دغه په تصور کې دغه په ذهن کې دغه مقصد دغه نسبولین دغه طریقې کار دغه الله تعالی درغه او د خوخي او دغه منشا مطابق د جنگ چل مل تنز د کوي د جنگ مقصد مل تنز د کوي او د جنگ طریقې کار مل تنز د کوي او چې کوم کافر دین او هغه څه کوي یقاتلون فی سبیل الطاغوت طاغوت تاسو پیژنئ طاغوت چاته د الله نه بغیر چې د چا بندگی کی چې د حد نه تجاوز کوي د حد نه زیاتې کوي نو گویا کې تا ته قران د دشمن د کافر د فوجونو خصلت د ته بیان کړ په دې ټکی کې چې د کافر فوج خصلت بسی توغیان د حد نه تجاوز د حد نه تجاوز څه دی تکبر غرور بے حیائی فساد کورن روانول بیزتی کول نشی کول حرام کارے کول بدکارے کول ڈاکی کول دیس قانون او دیس ضابطی پابندے نا آزان آزاد گنل دا دا کفر دا فوج دا طریقہ دا ان الملوک اذا دخلوا قریتا افسدوها دا قسمه فوجونه او داغي حکمرانان چې یو کلی ته دن نشین او کلی کې تباہی پیدا کی وجعلوا عزت اهلها ذله او دا غزه عزت من خلق ذلیل عزت من سره خود چا غلامی نه کوي او غداری نه کوي غدارانو لپاره بیا دا شي خلق پیدا کی چې هغه نیچ خلق دي دا هیڅ اخلاقی قوت نه دي دا هیڅ سابقه نه دي دا هیڅ حیثیت نه دي نو غداری لپاره دا شي خلق ډیر زیات مناسب دي چا په پیسو باندې د خپل قوم او د خپل وطن او د خپل علاقې خلاف د غیرو سره مرسته او مدد کوي دا تاتاریانو له چې کوم خلکو هارون تیار کړو تاتاریان چې په بغداد حمله کول نو دوی ولې استقبال نه ورلو چې د هغې فوجونه دوی ولې کار کړی ولته ابن علقمی دی او دا قسمه خلک توسی دي سپکه وزیرانو سپکه داسې مذهبي خلکو او اکثریت پکې د شیعه فرقې خلکو نو هغه خلکو چې د غدارۍ لپاره کوم او د هغه غدارۍ په نتیجه کې بغداد تاتاریانو قبضه کړ دی ولا هارون وړل هغه یو بل توګه د جدام خلک دي جدا د خپل خلکو خلاف زمون ملګرتیا یې کړې ده نو سبا لکه ول زمون په سر چا پیسې ورکړي هم موږ هم وجني نو یو ول دال لري کې نو ول دا غي نه سرونه کټ او دا سره پکارم وو وجعلوا عزت اهلها اذلا نو یو مطلب خدا به دغه خبره په ذهن کې داد او هغه تفصيلات ته بیا ځان له خپل ګوره دا په خلیج کې چې کوم جنگ وو چې امریکا راغلی و دلته خلیج ته او د عراق خلاف چې کوم جنگ کړل و د هغه جنگ د پاره په ټنونو د شرابونو مطالبه بدی کولې چې مر شراب پکار دی مونږ لا حتی کې د بے حیاه د پاره چې اوی د مصر نه کوم مطالبه وکړه زه په دې مجلس کې غلط ویلې نشم مسلمان دا کارونه نه کوي مسلمان ته قرآن دا ویلې چې ول مجاهد من جاهد نفسه فی طاعت الله او په دې لفظ باندې مسړې الله پوېږي چې دا آیات او دا حدیث دواړه جمع کړي چې اسلام ولې دا وایي چې ګورې مجاهد ته صرف په دې نه مجاهد کیږي چې ته ځان ته مجاهد وې تو په دې مجاهد کېږي چې ته حقیقت کې د الله تعالی اطاعت کې او دای دې مجاهد ته خاص کرولې وي چې ته د خدای نه ويریږي د الله تعالی اطاعت او که اصل مجاهد به د خدای په نس ال شي ځکه چې مجاهد سره ټوپک دی نو خو د بل چا خبره نه مني ټوپک والا خو د بل چا نه مني هغه چې ته د ایله خبره کوي هغه خپل ټوپک ګوتې وي نو څه والا دې نه چې دا هغه د قابو کولو لپاره د الله تعالی یره ده بل څه یره بل خبره خوشته نه بل خلق خوبه ته بده ټوپک والا و یاره نو ټوپک والا به پسې یاره نو زکه ټوپک والا ته وی چې من جاهد نفسه فی طاعت الله
تک ځان ته مجاهد وې نو الله د الله تعالی بندگی اختیار کاله وته مجاهد کني دا چې ټوپک ولا په دنیا کې ډیر شګر نو خو یو پکې تم شوې دا اوس د کمال خبره نشو کمال خبره دار چې تاسو سره ټوپک هم دی او ته د خدای ربیا مې یریږي قوت هم در سره دی بیا هم د خدای نه یریږي دا بنیادی خبره شو والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت كافران ولا جنگي كافران طغيان کي اختدي دا بغاوت غواړي دي د حدود پابندي نه غواړي دي ځان د دنیا شکارگاه ګرځول غواړي د دنیا کې دي ښکار کوي دا ولخ دا د ښکار جنگل جوړوي د دینه چې زه څه غواړم هغه به پکې کوم زه چې څه غواړم هغه به وچتوم زه چې څه غواړم هغه به وژنم زه چې څو غواړم هغه نه خپل फायदा اخلم وسایل به زما په لاس کې خلکو سرونه به ماته چټي زما په مخ کې به څوک خبرې نه کوي زما په خبره به څوک تنقید نه کوي ما نه به څوک تپوس نه کوي زما به څوک محاسبه نه کوي نو دا طغیان دی نو جهاد د دې لپاره دی چې دا طغیان ختم شي او که ته غواړې چې جهاد نه کوي او ته وایې نه چې مسلمان جهاد ته ځي دې معنا دار چې ته بیا طغیان مرګره یې تبیا غواړی چې دنیا کې د بغاوتی تبیا غواړی چې دنیا کې د حدودو پابندی نه وي متا بنیادی خبره زین کې کینه او دا خبره دا توغیان دا خبره وته چا خو دلیدا نو څه کوي چې فقاتلو اولیاء الشیطان دا د شیطان شاګردان دي ته ځان ته پیغمبر شاګرد وې نو ته هغه خو یې نه خپل کا او چې څوک د شیطان شاګردان دي نو دا غي خوينه مخبل و دا د شیطان د شاګردانو کار دي د حد نه تجاوز کول د حدود پابندی نه کول ظلم کول فساد کول د خلکو سټونو باندې قبضه لګول د خلکو په مالونو قبضه لګول د خلکو بې عزتی کول دا د مسلمان کار نه دي دا د شیطان د شاګردانو کار دي فقاتلوا اولیاء الشیطان دا شیطان د دوستانو د مرګرو په مقابله کې او جنگي دا حقیقت کې د دوو انساني فرقو جنگ نه ده دا حقیقت کې د شیطان او د الله تعالی د قوتونو په منځ کې جنگ ده د شیطان د مرګرو او د خدای د مرګرو او د خدای د بندګانو په منځ کې جنگ یو طرف ته فی سبیل الله بل طرف ته فی سبیل الطاغوت دا چې کوم انسانان دا وی شکار شي دا حقیقت کې د شیطان په جال کې راغلي اصل مقابله چې کوم ده نو هغه خود انسان او د شیطان ده اصل مقابله خود آدم او د ابلیس ده دا حقیقت کې هغه د آدم او ابلیس سره مقابله ده چې هغه جنت کې شروع شوی هغه د دنیا ته را منتقل شو دواړه دنیا زما کې تر اكو شو نو هغه مقابله زما کې تر اكو شو اصل کې انسان له انسان مقابله نه ده پکار انسان الله انسان له نه پکار چې هغه دا مقابله وکړي دا حق دا ول شیطان کار ده دشمنی خود شیطان به ځان له په انسانانو کې خلک برتی کړي ده شیطان ځان له په وجونه برتی کړي نو انسان له په غور پکار ده چې ته خود شیطان په فوج کې برتی شوي ته خود شیطان علی کار شو دا شیطان هغه دی چې دا انسان په عزت خپه کېدو ځکه وته شیطان نه کوله نه منه ده انسان عزت نو استاد الله سره د خپل فوجونو د لاسه سره د خپل شاګردانو د لاسه هغه بدل لید نو د انسان نه د انسان په ذریعہ بدل لید نو دا د کامیابی ده الله دا توحید مکه ولا هغه فوج کې مشامل لګا بنیادی خبره خدا نو حقیقت کې چې کوم خلق او واجب خبره بیا دا رجال انسانيت داوا کوي اولادې خپل دل د انسانيت د خدمت او د انسانيت د اعلی اقدار نمونه ولګ دی او کله ولله هیومنزم نوم کی دی او کله وای چې الګ موږ خو د انسان د خدمت ډیر زیات خیال ساتو یی د انسانيت خدمت او د انسانيت دشمنه ته د شیطان شاګرد نو شیطان له انسان د کم ځنه دوست راي دا د خلکو په دې مزګو کې دا خبره ناشته ده چې شیطان جوړ د مسلمانانو دشمن دی حالانکه دا خبره غلطه ده شیطان خو د انسان په حیثیت انسان دشمن دی قران کې الله تعالی دا وایي چې ان الشیطان کان للانسان عدو مبینا شیطان په حقیقت کې د انسان دشمن دی آدم بابا خلاص خبرې نه وکړي چې شیطان او تد شدین انکار وکړي هغه وخت خلاص آدم علی السلام ته تقریر نه وکړي او نه د
دی شیطان ته سویل نو حقیقت کې شیطان د انسان دشمن دی خو په انسانانو کې نو ځکه خو قرآن بیا وایي چې وکان الکافر علی ربه ظهیرا کافر د خپل رب خلاف د شیطان مددگار دی نو دا غدار دی دا خو باغي دی دا بې وقوف دی کې ونه ځکه وایي دا زناورونه لاندې شو ځکه وایي دا جاهل دی ځکه وایي دا زناورونه لاندې دی هغه زناور دی پر ځنګل زناور دی په هغې م چې زمری راشي نو هغه میخې او غواګانې تاسو به پرې ځنګلي هغه سیزونو کې ګورئ که نه هر ځنګل دنیا چې ته پرې دی کې کله راشي نو هغې کې تاسو ګورئ او چې پوهېږي چې دغه زمری دی نو هغه یو میخې د بلې میخې خوا ته ودرېږي ما به کې دا ولې هغه میخ خو په شریکه زمری وځغلو داسې یې که چې بلکل داسې پوتې ته خلاص یې کړه دا ولې چې په دې پوهېدو چې دغه زما د نسل نه دی خو انسان داسې انسان بې وقوف دی داسې چې هغه د شیطان ملګرتیا کوي او د خپل ځان خلاف یې کوي د خپل ځان خلاف یې کوي او قسم درته خوړلی وی لاحتنکن ذریته وایي زه به د ده اولاد تبا کوم نو چې ستا د اولاد د تبا کولو قسم یې خوړلی دی او ته بیا د هغه ملګرتیا کوي نو دې معنا دا ده چې ته خو د خپل ځان هم دښمن یې د خپلو بچو هم دښمن یې نو په تا څنګه د اعتماد وکړم دا خبره درته دلته قرآن کوي چې دا د طاغوت ملګري دي دا د شیطان شاګردان دي نو ته د دوی هغه خوینه مخ پلوه هسې نه چې تاره بل طاغوت جوړ شي چېرته چې ته د طاغوت په لاره روان شې ته د شیطان په لاره روان شې نو خاص کر مجاهد ته دا خبره کوي وي دا زده کړه ان کید الشیطان کان ضعیفا د شیطان سازش ډیر کمزور دی شیطان خو دومره نرم نه دی تاله مخامخ راشي چې ته ودرېږي وایي زه هغه شیطان یم یاره چې بېکاره نه بېکاره مسلمان ته ودرېږي نو دی به بېځان مړ کړي خو هغه نه خو به د هغه په مرۍ خو به زور نو د هغه خو کمزور یې په دې دی چې هغه پټ دی شاته نه بالکل دا د امریکې فوجونه دا خلک وایي نران دي دا ډونران دي نه د دې نه روسیان ډېر نران او په سړي نیغ ورتلو مونږ ته دا تجربه ده په افغانستان اغه به پر مورچه نیغ راته دا چاکلیټ سولجر چې دی کنه دا ډو په مورچه نیغ ورتلې نشي لا یقاتلونکم جميعا الا فی قرى محصنه او من وراء جدر دا بل نه لري نه ریموټ کنټرول دا ولې دا بغیر د پایلټ نه جهازونه او د لری لری نه دا ولې دا چل کوي دا دلګا دا یریږي دا یریږي دا ډرپوکان دی دا نیغ په نیغ تعالی نشي راتله ان کید الشیطان کان ضعیفا دا شیطان دا ځکه بری انسانانو بری مسلمانانو کې ځان غداران ګوري اولی په انسانانو کې را پیدا کړی په انسانانو هغه بیا ځان له مسلمانانو کې را پیدا دا طریقه را دی دا شیطان په انسانانو کې خلق پیدا او انسانانو بیا په مسلمانانو کې خپل خلق را پیدا کړو په دې باندې کله کله جنگ وکړي کنی نو شیطان دا آدم بابا نه جنگ ټلې شو او نو شیطان شاګردانو د مسلمان نه جنگ ټلې شو سوال نه پیدا کی ان کید الشیطان کان ضعیفا الم تر الی الذین قیل لهم کفوا ایدیکم واقیموا الصلاة واتوا الزکاة دا آیت لخیز دک والوار هر آیت خیز دک والوار الم تر الی الذین قیل لهم ولتا ندی کتلی یا تنگوری اگه کسانو تا یا تا ندی کتلی هغه خلق چې هغې ته ویلی شوي وو چې کفو ایدیکم دا خپل لاسونه را بند کړئ و اقیم الصلاة و آتو الزکات او منځونه قایموئ منځونه کوئ او زکات ورکوئ فلما کتب علیهم القتال چې کله په دې جنگ فرض شو نو اذا فریق منهم یخشون الناس نو بیا په دې کې یوه ډله به یریده د خلکو نه که خشیت الله یې سم چې د الله نه یره پکار ده داسې به د خلکو نه یریده او اشد خشیا بلکې ځینې خو به دې لا ډېر یریده خدای نه دومره نه یریده انسانانو نه ډېر یریده او وقالو او دا به وي یا به دا ارمانو یا به پړکې وي یا به کله پخله وي یا به څه کسانو پړکې وي او څه به پخلې وي چې ربنا لم کتبت علینا القتال خدای پاک دا منځونه او روژې ښه ونو دا جنګ در باندې ولې فرض کړ دغه مخکینۍ خبره ښه وه
دا آسان آسان دا گران در باندې ولی فرض لولا اخرتنا الى اجل قريب پر جنگ خواشی مرو نمرو خو باشم نو پخپل مال په بستر ملوې په بلستون کې نو آشم را له ځل مال درات او په دې مون وجنه د دیو د لاشه قل متاع الدنيا قليل نو تو تو وایا چې د دنیا دا فائدې دا لګی دي ډېر فائدو لم بوزما کافر د لاشه چې ملشه نو ډېر مزوله بلارشه او دا ته چې پخپل کور کې مرینه بیا برتا مزه نه ملاوي دنیا دا مزید کمی دی آخرت اگر مزید ڈیری دی ڈیرو مزود پارا دی بوزم والآخرت خیر لمن اتقا دنیا مانے دو نمو یعنی کہ دنیا نا آخرت خود ہے خوک تقوی در پکی ولا تظلمون فتیلا او پتاسو بد ذرے برا ظلم معمولی مزی امر ظلم ممبر مانے نکی گی اللہ تعالی ستا عمل زائے کئی ندا رسر امانت دے ادل یو پلسنم زیادت بدل در کئی دا دی آیت سے مطلب دے یو مطلب د دې آیت دا دی چې په خوا خلق خدای ز دکړه لري او تفسیرونه ملي کړي لري هغه مطلب دا دی چې مکه ما زمکی صحابه کرام لکه عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ او یا باج نور صحابه کرام بار بار رسول الله صلی الله علیه وسلم تراتلو چې د خدای پیغمبر دا کافران خو په مونږ باندې داسې زمره ظلمونه او زیاتې کوي نو مونږ هم درې اجازت راکړه نو قرآن اجازت نه ورکړلی چې نصر ورکېده بس اقیم الصلاة و آتو الزکات منځونه کوې زکاتونه او صدقې ورکوې او فی الحال لا صبر لیکن بیا چې په مدینه منوره کې هغه حالات بدل شو اذن للذین یقاتلون بانهم ظلمو اجازت ملو شو نبی اپا کے بعض خلق کو چل ول شروع دا دا کے بعض خلق کو ذکر دے قرآن وہی طول خلق ہونا یاد ہے کہ نا وہی اذا فریق منہم یو فریق ہے ڈل سے خلق ہو چاہے یا منافقان دی ہو یا کمزوری مومنان اور داری بیا رس تو اصلاح کی چاہے نہ ردی مطلب دا نہ دے جدا نہ مکی خلق نہ یاد ہے نہ پخوانی خلق یاد ہے لکه امام ابن جوزی رحمه الله فرمایي چې احوال قوم كانوا في الزمان المتقدم دا د پخوانی زمانه له خلکو خبره کوي د دې زمانه د صحابه کرامو خبره نه ده پخوانی زمانه کې د خلکو چې هغه جنگ وخته بیا چې فرشونه بیا لکه مثلا په دې سوره بقره کې مخکې هغه واقعات یې راشبې چې وی چې اذ قالوا لنبي الله مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله فل پیغمبر ته وی چې مولا یو جرمین مقرر کړی دا په قیادت کې جنگ وکړو فلما كتب عليهم القتال تولوا الا قليلا منهم اور جنگ به ورشه نه بیا ته واپس ولګ خلق پات 313 خلق پات او باقي خلق وینتا ابیا چې بلاره کې جنگ نتل نه بیا وته چې په امتحان وکړي چې وبو بنس کې سوا د یو چومنا نو هغه یو به مشکلې نو په امتحان کې فیل شو نو هغه بیا لږ خلک پاتې شو وایي لږ خلک بیا غالب راغله وایي دا هغه واقعې ته اشاره ده او مطلب دې نه دا دی چې تاسو د مرګ نه مه یریږئ او جنگ کوئ زما رایه دا ده والله تعالی عالم چې کوم مفسرین وایي چې دا د صحابه کرامو د مکې د دور خبره کوي نو دا ټیک خبره ده او دې کې دنه ډېر لوی حکمت ده او دې کې دنه د ډېرو خلکو د اعتراضونو جواب ده اولنۍ خبره دا ده چې دا مکه معظمه کې چې صحابه کرامو وی چې مونږه جنگ کوو نو دا یو ډېر لوی جذبه وه ډېر لوی جوش او قرآن دا جوش یخو چې نه صبر وکړو ته به وایې چې دا د جهاد جذبه خو ته را پیدا کوې خلک یو طرف ته وایې چې قرآن یې را پیدا کوي او بل طرف ته وایې چې قرآن یې یخی ما یې دا خو د قرآن اسلوب دی عیسائی پادریان په اسلام چې کوم اعتراض کوي نو یو اعتراض پکې دا کوي وایي دا مسلمانان چې دي دا صحابه کرام وای دا خو اسم نعوذ بالله وای دا خو په ډاکو ماکو کې ده ته په خوا وادي ډاکي ماکي کولې
شډاګي کولې نو دلته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې غزا ده او jihad ده او ثواب هم پکې ده نو دی خو بیا بل څه نه دي نو بیا او دغه جذبي جواب خو د مصر بیا نه نو مرمون ټول ملکونه واست ځکه چې دا واسم ور بالکل تیار لرګیو چې هغه ته اله تلې خو دل پکار نو دلته قران بل خبره کوي وای نه ستا خبره غلطه ده ستا خبره غلطه قران دی ته ویلو چې کفو ایدیکم تاسو د جنگونو عادت یې خو د جنگونو بند بس ډیر نشکاله په مقام او ځما کې ډبول خوره ډبول خوره وګغ بچاته نه کوي جواب بچاله نه ورکړي دا د دې لپاره چې تاسو کې چې د دشمن په مقابله کې کومه فطري جذبه پراته ده یا اس په یو پښتون کې چې مثلا کومه جذبه پراته ده چې تر ما ته خبره کوي چې بدل داسې داسې وکړي ها چې ته یو وای نو زه بل ته لست نو دا جذبه ولا بالکل دا شکړه ته دا ولا بالکل په ځای کې نه ولا دا جذبه او یو بل جذبه به بیا را پیدا کړه چې هغه خالص د الله تعالی د رضا لپاره د جهاد جذبه و دا په هغه خبره باندې ما او تا پوهیږي چې صحابه کرامو کې چې دا د جهاد فی سبیل الله دا کومه جذبه و دا هغه جذبه نه و چې په یو عرب کې یا په یو بل سړی کې فطری تور باندې د خپل دشمن خلاف او د خپل مد مقابل قوت خلاف یا د خپل ځان د دفاع خلاف په باره کې یا د خپل حق د غشتو په باره کې یا د خپل شپېړې د بدل د غشتو په باره کې چې کومه جذبه پرته ده هغه جذبه نه ده د جهاد ده دا بل جذبه ده هغه جذبه قرآن شرق را خلق ته وی کوفو اید یکم بس د لاسونه را باندې کې او دون هدا پوری دا جذبه د خلق ته وی دا لری کې د ځان نه دا د خپل ځان عادت کې د دې خبرې سره دا جذبه هغه چې تاسو په ځین کې خالصه کوم جنگي جذبه ده جنگي جنون چې تاسو هم ده هغه جنگي جنون ته ختم کو هغه جنگي جذبه ته ختم جنگي جذبه لاړه دون ته ختم کړه چې خلک د دې سره عادت شي چې بس هم دغه مونږ نو بیا منافقانو یا کمزوري مؤمنانو وی چې تاسو خاص هم مونږ ته ویلو چې بده مونږ نه کوي دا له ټیک دي او دا ته بیا وای چې بیا نه نو موږ خو دونه د دې منځونو د دې جنګ نه د بچ کېدو لپاره دا شی د چې ویل چې اوس موږ را پاسې دل مونږ ته ګران دي دې دا را پاسې دل ورته ګران نو بیا قران په بل طریقه را پاسه ول اوس ته ویدو الله د رضا لپاره اوس چې قاتلو فی سبیل الله او دا الله د رضا لپاره جنگ وکي نو پادری کاګه تا خبر نه دی چې دا ګټه نه پوهه په خبره باندې صحابه کرامو چې ملکونه فتح کړی دي نو دای په غا فطری جنگی جذبه او په غا طبيعي عربي جنگی جذبه نه دی فتح کړی اغه جذبه هو له قران سره کړی و دا غي په ځای دا غي سره یو اغه جذبه له سرهونو نه بعد ورل یو بل جذبه بیا ورکړه او دا دیار لسکاله د مکه معظمه په دې کې تیر شتا دا جذبه خط دې معنی بیا ډېر خلک نه پوهیږي نو رښتوه په دې چې یا په سباقي قران رښتوه بیا د خلکو نه ګيله کوي چې کله د جنگي جذبه خبره ونه ته ډېر تیز وي چې هغه جنگي جذبه هغه د جنگ هغه عربي جذبه یا هغه کومه انساني فطري جذبه چې کومه وا چې په هغه وخت کې به دا ویل نه بیا په ورتلې اوس چې دا ویم چې هغه شی هغه جذبه ټیک نه و خالص د الله د رضا لپاره اوس ورزه نو اوس ته چل ولکې نو فما له هؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ته په خبره ولې نه پويږي خبره ولې نه پويږي قران ته داش پاس ساده جبه کې ګيله وکړه فما له هؤلاء القوم دا څنګه خلق دي لا يكادون يفقهون حديثا چې په خبره نه پويږي اوس هم خلق په خبره نه پويږي اوس هم خلق په خبره پويږي اوس هم دا هغه خلق او هغه خبره بیرته په دې زمانہ کې امتاته کوي یا رجی تاسو مون روسلا امریکا له په ډغره ورولې او روغه کې ماسو دي خراب دي څنګه موله په ډغره ورول ها فما له هؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديث او دا خبره زين کې کی نه و شو پوری خالصه اسلامي جذبه د جهاد نه نه صرف په قومي جذبه صرف د وطن جذبه صرف دشمن لره جواب ورکول او جذبه اغینه بچرتم هغه فیدی ملا او نشي چې کوم فیدی د جهاد فی سبیل الله فیدی هم په خپل سترګو باندې وینو دا زمونږ د ژوند دا خبره ده هم په ژوند کې دا رااله او تیرې شوې مونږ نتایج مولید او مونږ هغه مقدمات مولید هغه وجه دار چې خلک دا جذبه یې زده کوي
جهاد د جذبې مطلب دا نه دی چې خلکو قومي جذبه راوچته کا د جهاد د جذبې مطلب دا نه دی چې خلکو هغه د مفادات او هغه چې هیڅ مګې نه قبضه کوي لانکې چې نه قبضه کوي وسایل یې نه قبضه کړو نه ولرته دا هغه بنیادی خبره زین کې کی نه مطلب کفو ایدیکم واقیموا الصلاه دا یو خبره زین کې کی نه دریم ورپسې بل کې نه هغه دا ده چو اقیم الصلاة و آتو الزکاة اقامت الصلاة او ایتاء زکاة پا دیم زان پا یول غواری خود با دن صرف پا دی اقامت الصلاة خبر ہوگم دا ایتاء زکاة بتا تا پریدم جی تو گور اخپل اقلم استعمال کلگ روز تو قرآن در توی افلا تدبرون القرآن قرآن کی غور کاؤ منز قرآن و تداوی جی دا دی جنگون و نزان را بن که و منزو نکوی او زکاة ور کوی نو د دې ځان پر باندې ولو کې او د دې موږ په کولو کې څه تناسب دی څه په دې کې توافق څه دی د دې یو بل سره نسبت دی و دې یو بل سره ډېر لوی نسبت دی پته ولګی دا چې دا موږ داسې یو شی دی چې دا د هر یو نیک عمل لپاره بنیاد هم دی او د کفر په نسبت باندې دا موږ د هر نیکه جرړم ده او د جهاد په دې کې ډېر لوی کردار دی په دې مانځ کې یعنی دا مونږ چې کوم دی د جهاد د پاره د تیارولو د پاره په دې مانځ کې ډېر لوی کردار څنګه به ډېر لوی کردار او تاسو د قران باندې غور کوئ کنه دلته وته وي ګوره دا عصبي جنگونو نه د عصبیت د جنگونو نه د ماده پرسته د جنگونو نه ځان را باندې کې د قومي جنگونو نه او د ځمکې د پاره د جنگونو نه ځان را باندې کې او دا را باندې ول په دې کې به تاسو مدد ته ځان آلې مدد به پکې د دې مانځ نه آلې دا مونږ به تاسو تعاون او مدد کوي په دې مونږ کې به عاجزي پیدا کیږي مونږ کې به تواضع پیدا کیږي مونږ کې به نظم و ضبط را پیدا کیږي جهاد کې دا ټول سيزونه پکاري جهاد کې د امیر اطاعت پکاري کې د امیر اطاعت به مانځ کې زده کې جهاد کې د الله تعالی دا لوی د الله اکبر دا ناره دا په جهاد کې چې ته لګې دا د الله اکبر ناره دی په بانګ او مانځ کې زده کړه جهاد کې د منظم ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا نو دا صف بستی به دا صفونه به کوم ځای زده کې دا صفونه پر مانځ کې زده کې پر مانځ کې به دا امامت دا تصور دا پر مانځ کې زده کې او د لوی الله تعالی د لوی والی نه بغیر د بل جال وی والی نه منل دا هم پر ایمان ذکر دکې کې امام خطا شي وته سبحان الله سکه توبل سره شروع کړ سبحان الله غلطي ک امام دا شي غلطي وکړه چې هغه بالکل د الله او د الله د رسول د حدود نه بار په مانځ کې ټپه شروع کړ ته وله سبحان الله وکې نیت بتړو د غریوان نه بینی شي وته ورته د منبر نه راوځه ته خو دا غلطی خود امام منم چې دا رکوع په ځای سجدې له لاړ شي او د سجدې په ځای رکوع له لاړ شي او د قیدی په ځای پاسي او د پاسي دوه په ځای کینی دا غلطی ټیک ده چې په ولاړې تحیه شروع کی دا غلطی منم او تحیه په ناس په ځای په ولاړې دا غلطی ټیک ده سبحان الله هو خو دا غلطی د امام چې امام د الحمد په ځای ټپ شروع کی نو دا په سبحان الله نه کیږي بیا به د ریوان نه شي واپس کوي ته به د ممبر نه وي ته خو د دې لایق نه تا ته به څوک سوی چې ښه چې ټپې شروع کړو سبحان الله ورته وایه نه نه بیا د امامت نه لرې کوه نو دا کیسې به ته په مانځه کې زده کې په مانځه کې ځکه خو فرعون په دې پوهې او فرعون زه کله کله دې ملګرو ته په ګپ کې دوه درې خبرې کوم په کې کله عجیبه عجیبه خبرې راځي پوه شي په خبره یو ځل ما ته یو سړي وویل فلانکې قوم او فلانکې خلک څه خلک دي نو پس که بیا می وسته ته پرشتیا وی بیا بران ته خپ کېږي و یار ډیر زبردست همت ته پکې او سلا بالکل نه بیلی ویژه خو ډیر متاثر م مې بیا ته شیطان نه متاثر شو شیطان هوډ اوس پوره او سلا بین نه ده بیا م کې دې شپل ور بیل شیطان دا بابا آدم نه مشر ده او دا اوس پوره د ظالم بچیت او سلا و بیل نه په قلا را کیناش خدای خبر چې سخوري دا بدبخت او سلا نه بیل نو چې متاثر کېږي دا دینه متاثر نه بیا شیطان نه متاثر او ته غړې وړې صرف په دې باندې متاثر کېږه مچا او سره په غړې ده حوصله پیغمبر نه علاوه بل چا دشتنه پیغمبر نه متاثر شیطان نه بیا چې د
پیغمبر په مقابله کې د بل چا د متاثر کېږي نبی خو ته د شیطان نه مته بل اور متاثر او دغه خبره دا چې دا څه خبره وکول اپ بل خبره کې پټه شو بهر حال را یاد بشه نو خبره بنیادی ته ورداو چې مونز فرعون مې ته وی فرعون کله دا دویمه مسله وایم زم چې د دې زمانه دی مسلمانانو د اسلام دومره نو پیژن چې څومره فرعون پیژندل با دمو د نیمه زیات کارو شو تاسو یقین وکړئ دی اب فرعون به تعلیم او بالکل شډل پرډل به تعلیم لیکن هغه ظالم چې د موسی علیه السلام د دعوت په نتیجه کې د اسلام کوم خبره او پیژنده نو کاش چې د مونږ د دومره بشمیر اوازونو نصیحتونو او تقریرونو قران د درسونو د حدیث د درسونو او د کتابونو او د خدای خبر چې ها د دې په نتیجه کې مسلمانانو هم اسلام نه پیژند ته به فرعون څنګه پیژندل یو په قران ویلی قران دا په نګوای کړي او چې وجحدو بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا وجحدو بها دا علم با وجود د اسلام نه انکار واستيقنتها انفسهم او دړونو په خی یقین جوړ کته صرف یقین تار شوه نو یقین غره د فرعون جوړ قران په ګواه خو ایمان نه نو یقین پته ولاګی چې ایمان نه بغیر هیڅ نه دی اشه هیڅ دغه یقین د فرعون د قران په ګواله شته په غوړو ګوانه دی د فرعون په ګواله وی یقین جوړ او انکار یې وکړ ظلم او علو ظالم او متکبر ظالم او متکبر ان فرعون علا فی الارض فرعون په ځمکه کې تکبر دا تکبر نه دمره ته دا ویم چې دا خبره چې د کوم دی اسلام څنګه پیژندل او نو اسلام دا پیژندل چې موسی علی السلام په باره کې وی او د موسی علی السلام ضرور هارون علی السلام په باره کې څه وی مخامخ وته وی چې وتكون لکم الکبریاء فی الارض تاسو معنا مشریه مشه په خبره دا ضرور خبره دا معنا دا تخلی دا به معنی پوی او مسلمان کا کا په سپور نه دی پوی چې اسلام شیطانانو نا اقتدار علی او مؤمنانو له ور بیا مسلمان کا کلا نه ده او فرعون ته خبر دوی مدا چې فرعون ویلو چې د دیو د مونز نه نه مونز دا ډیر خطرناک شه ده مونز نو بنی اسرائیل د دې باوجود چې ډیر بیکار خلکو خدایي پر مونز کې او کمال او چې دا غي د مونز نه فرعون یریدو او زما استادون د بشمیره مصلی په اوا ګرځو په تندی کې میراګونه وشو خو زما استاد مون نارسوک یری هر ځای راته اجازه ته د مانځو نو فرعون چې ده هغه د بنی اسرائیل جماعتونه روان کړی جماعتونه روان کړی زکه موسی علیه السلام تعالی تعالی وحی وکړه قرآن وایي وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة ګوره یو د فرعون اخرانه گزار په دې په دې ګوره بچي ولا ملک یستضعف طائفة منهم بني اسرائيل دیوار سره ولګول خرجه ولا بيزت کړی بچي ولا حلال کړو خو اخرانه چې کوم د زوار کو دی فرعون مسلمانانو مؤمنانو لپاره زمانہ کې نو هغه دا واجبې جمعهتونه کې مونږ نه کړو جمعهتونه به بند نو ګویا کې مونږ چې دا هغه شی دی چې دا خالص جاهلیت کله غالبي کنا نو دا غوړه اخرانه گزار بیا په مونږ دی هغه خلق سادهګان دي چې دا دین نه دی خبر چې کله اسلام سیاسي غلبه په دنیا کې نه ای نو خیر دې مونږونه خو به دا اسه د اتی په وکیو ته ده نه ده خبر نه اسلام په جری نه کفر په ځکه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایي صفا حدیث ته د طبرانی روایت ده غالبا چې لتون قضن عر الاسلام عروه عروه د اسلام د زنجیر نه به یو کړه پرې وځي كل من قضت عروة تشبث الناس بالتي تليها چې یو کړه د اسلام د زنجیر نه اسلام مثال د زنجیر دی
کله چې د دین یو کړه پریوزی نو تشبث الناس باللتی تلیها خلق بوې دغه خاصم پریوتو د بل راټینګه کې نو فاولهن نقضن الحكم اول نه کړه چې د اسلام نه پریوزی هغه بدای چې خلق بد الله تعالی حاکمیت ضرورت نه محسوسې به زمونه حاکمیت ته حاجت نشته د چا حکومت چې مړه تخپل مونږ او د سه ورځې او حجونه او تلاوتونه ته چا مونږ کړه ګیره پرېدا ماشومان سنت او نکاح کوا ها منزونه کوا او د سونه کوا جمعتون آباد دي تلاوتونه چا مونږ کړه نو فاولهن نقضن الحكم او چې کله د اسلام نه خلافت او حاکمیت الهیه لري شي نو اخرهن الصلاه په اخر کې به بیا د مونږ هم د براتین نه کوي دا مونږ هم نه بیا دا هغه د دا لا ثور راغه استا دا منځن لا هغه ته ير نه لا هغه ته ير ونه فرعون ته ير ونه هغه موږ بند جمعه ته بند استاد منځن هغه لا ير دل نه دي هغه وې دې چې په شوق کې راغله په خوا مو مشران مو ته خبره کوله په پرې شوق یادگار کې د پارټیشن نامه پاکستان جوړې دوه مخ کې وې جلسه وا انګريزانو خلاف هغه دې لپاره نو دا انګريزان پولیسو په بیا لاټی چارج کو نیو سلام ته ته یو ځای نه تللی ته باندې باندې نه نو هغه پکې زنده باد نه غیر اشاره کړی نور به منډه والے او تکړه او خاریان خلک او خیاران دا ساده نو دې ری اشاره کړو پولیسو چې را غړ ډډ ډډ وای نو هغه پولیس ته وځي ته ما ولې وې نو هغه ته وای چې ولې د وانتاج دا وی چې پاکستان زنده باد نه غیر پاکستان زنده باد څه مطلب دی وی چې بیخ دیو دا مطلب راته نه معلوم نو ناره دی وړي والا خو ټول خلک په شوق کې رااله زنده باد ځین بس ما نه ته چې رااله ما به چې زنده باد ته څه خبرم چې پاکستان څه ته او ته به ما ریخو دي نو دې مسلمانانو په شوق کې زنده باد ویلي الله اکبر دا معنی نه دی خبر هغه ته پته ده چې دې نه دی خبر دې ځان له شوق نه الله اکبر وي کني فرعون بیا ولا جمعه بند کو نو موسی علیه السلام ته او هارون علیه السلام ته الله تعالی حکم وکړ چې دا باقي خبره خو باقي دي خو مونږ در نه ځای نه شي مونږ پرې نه ده جمع پرې نه ده جمعتون اروان په کورونو کې مرکزونه جوړ کړي ان تبوا لقومكما بمصر بيوتا سكورنا مقرر کہ یو بل تب یو بل مسلمانان یو بل پوی کہ پټ پټ چاله کا افغان کی کور تر راغی او وجعلوا بيوتكم قبلة اغبنزو اغجو اكورنا داس مقرر کہ چا قبلة مخامخ اغه مرکزونا میو دا قبلة مخ دا دوله مطلب او اقیم الصلاة منزونا کوي منزونا پر نه دے فرعون پدی پوی دے چستا سبانه اخرانه گزار دا منزو دے او تاسو په دې ځان پوه کې چې کوم بیرته را پاسو نو بیرته برا پاسه د لم د دې جماعت او د دې مانځنه کې چې موږ بټیکو نو ال برا پاسو او مسلمان نن موږ کوي خو د موږ سبق نه علي موږ کوي د موږ سبق نه علي موږ یوازې کول نه دی په کار د موږ سبق زده کول غواړي نو دلته او قرآن دا وی چې کفو ایدیکم واقیم الصلاه جن نذان را ګوره دا موږ داسې جیبه دی کم جنگ چې بے مقصد ده دا غې نه د امونز منی کوي او کم جنگ چې با مقصد ده هغه ته تیاری دا سم نسخه کیمیا په دنیا کې د انسان نه د ټول دنیا انسانان راجم شي نو چې کوم د امونز نسخه الله تعالی پیدا کړی دا سم نسخه د انسان پیدا کول نه شي دا مون دا څه کوم خدای مونز د کول غواړي نو دا د مونږه کردار دی په فلما كتب عليهم القتال كل شيء في قتال فرش غور يو قتال د طبيعتو اغين بند چا استاکم د مزاج جن د اغين بند یو ار قتال لا جادر معنی بیا استا د مزاج خلاف بیا قران وای کنه كتب عليكم القتال وهو كره لكم لا پتا شو خنه لګي جګه چې خخو بسړي اغه لګي چې سړی په خپل شوق او په خپل جذبه کوي وطن آزادو ما دته وګوره د ما مقابله ته وګوره خدای دې راته ټینګ کی چې ورګه شر دا دا قسم جنگ نه دا قسم جنگ پر طبیعت سره مطابق دی او کم جنگ چې دا قسم مقاصد په کنه او صرف د خدای رضا په کې مقصدی صرف اقامت دین په کې مطلبي هغه په سړی ډیر بوج راوي نو ته دا جنگ پکې نو پادری کاکا غلطه خبره کړې ده چې وایي چې د صحابه او پاسم جنگ ته مټي رانغړختي وي خو بس پیغمبر علیه السلام ته تیلې یې ورته کنه بس بیا په ځان نه پوهېدل دغه مقابله ورته چاپلار کړی وای دا مقابله غا نه و دا شی غا نه و دا جذبه غا نه و دا ته چې کومه وي ستا په دې کې ولې دا جذبه نشته چې په هغه کې و نو دا قومي جذبه پتا کې ولې نه و ولې ستاسو مکه نه وي ستاسو خلک نه و
دا به په خپل خلکو کې دغه جذبه را پیدا کړي. دا جذبه دا نه وه دا دروغ وایي ته په خبره نه پوهېږي. دغه جذبه خو په هر یو جنګي کې ده. دا جذبه دا نه وه، دا جذبه د اقامت دین جذبه وه، د فی سبیل الله جذبه وه. دا مطلب شو. لیکن بیا چې چلو شو فلما كتب عليهم القتال في جنگ فرش النبي اذا فريق منهم يخشون الناس كخشيه الله بیا بدی کی اورډلوا او داس یریدا دخل کنا لکه چې د خدای نه یره پکا حالل کی د دې د پاره نو شویدا دا چې دې ته ویلو چې کفو ایدیکم نو مطلب تربیته اخلاقی تربیته گوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرامو اگر تربیت نا جی نن تربیت کم خلق دا جنگ دا پارا ضروری گنی دا سی کم جائے کہ دا سی راگر جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ٹول فوجیان صحابہ کرام را جمع کریے و تویچہ لگا شابہ داوالے چرتا اکا دکا دا سی لگ لگ واقعات لگا دا حبش انس خلق راگلی و بجمات کی تیر اندازی کا ولا دا سی اکا دکا واقعات رازی خدا سے منظم تربیت چې جنگ فوجیانو لکم ورکی چې دا اسلحه ده او دا بدا سے اسپڑے او دا بدا سے وائے او دا سے منظم بروانے دا قسم خبر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کی نشتا صحابہ کرام پر زمانہ کی نشتا نو کم تربیت تے والا ورکڑے لے نو تربیت تے والا ورکڑے لے نو اخلاقی تربیت تے والا ورکڑے لے خدا نے یہ رولی دی دا موز پر ذریعے والا تربیت ورکڑے دے اطاعت نظم بسنگ اطاعت امیر بسنگ کوے صفائی بسنگ خیال ساتے خدای دے یرا بسنگ کوے پردی مال لبکو تے نہ وروڑے بیا چھ کما وت بیا نصیحتوں کڑی ور بن لگاوے بوڑاگان بن وجنے زنانا بن وجنے معشومان بن وجنے پریوتی سڑی بانے بہ گزار نہ کوے اوبہ بہ خلق نہ کھڑاوے فصلہ وت بہ ور نہ ورتا کوے نو بدا یو دل خبر پورا و بر یو دل او تا تحقیق کی ہوئی او نن زمانہ کی ہوتا وایا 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 بدا دیج دکی نا او دے تربیت دا جہاد ستا ہوئی نو تربیت دا جہاد جوا جا او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام خبر کرے دا چیارا تیر اندازیز دا کول دا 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 لو بینا دا لہوا لہوا معنی فضل کارونا چکم غافل کول کی نو نبی علیہ السلام میں دا تیر اندازی او دا اسنو معنی منڈے وال دا اللہ بینا مستثنا جدا لہوا ندا داس نه چې خار را دی چې دا به یو ځل نیم داسې شوي دي چېرته که نه یو ځل نیم منډه مې والې ده اسونو د اوښانو مقابله یې هم کړې ده خو دا داسې مستقل عادت نه و چې هلکه دا د جهاد د تربیت حصه ده جهاد چې کوم تربیت یې ورکړی دی هغه اخلاقي تربیت ورکړی نو هغه اخلاقي تربیت چې څو پورې هغه تربیت اثرات و نو تا کتل چې د اوسه پورې دا موږ ته دلته اسلام راغلی دی نو دا ولې دا چې په زور چا موږ مسلمانان کړي یو برطانیه کې یو ځل یو انګریز ماته وایي وی دلته یو سړی تقریر کاوه په لار روان هم داسې وایي سړی تقریر کاوه راته ویي که نه ما سره یې مناظره وایي رښتیا وایي ماته یې ویي چې زه به تاسو به مونږ په زور مسلمان وو تاسو د برطانیې ورنه هغه په زور مسلمان وو یو وخت را روان دی وایي دا رښتیا دی وایي ته هم داسې وایي چې په زور به مونږ مسلمانه نو ما ورته ویي چې ستا د ما په باره کې څه خیال دی زه چا په زور مسلمان کړی یم که په خپله خوښه وایي ته خو په خپله خوښه مسلمان شوی ما که ته په خپله خوښه مسلمان شوې نو په دې د څه اعتراض دی بیا خو زما اعتراض نشته مې همداسې به کېږي هغه بله څه غلطه خبره کړې لا اکراه فی الدین مسلمانی په زور نشته خوشحال شو ویل تا ټیک خبر ما خبر هم دار یوازې تا خوشحالو لپاره نه دا کړی خبر ټیک دار یو وخت بنا زرای ته په خپل لای نه مسلمانی په زور باندې مسلمان ول نشته تربیت اخلاقی او فکر نو دا موږ مسلمانان نو دلته دا دی چې وایي اسلام زور کوي نو تاسو ته بابا چا زور کړی دی ته خپل نکړه ته پوسو غږ نه پلار نه ته پوسو کوي پتا چې زور کوي مو ویلې نو دا مطلب دی بیا ګوره اذا فریق منهم یو ډله نو داسې ډله به چې په هغه زمانه کې وه په دې زمانه کې به مې او چې د جهاد نه انکار کوي نو دا به څه چلي نو دا به بل څه چل نه خو یخشون الناس دا به د خلکو نه یریږي نور څه چل او دعوه به دا یې د خدای نه یریږي که خشیت الله څنګه چې یره د الله نه پکار ده د خلکو نه به یریږي څنګه چې یره د الله نه پکار او اشد خشیا بلکې ردینم ډیره زیاته دا څومره د خدای نه یره کوي خلق نو دغه هغه نه د انسان هم ډیر زیات یری حقیقت دا دی چې انسان را پریو چې تاسو به وایي دا قران څنګه خبره مبالغه کړه مبالغه نه ده کړه دا به کوټی خبره کړه ما ته یاد دي نو د ملتان ته مونږ تلیو طالب علمانو غالبا په هغه زمانه کې مولانا ابو الرحمن صاحب د الله تعالی وبخي
نو اگر اته وی ملتان کې اجتماع ون ماته وی چې زینات دغه ده قاسم قلاتا بهاءالدین زکریا او شمس تبریزی رحمهم الله چې لا شو نو مې صحیح ده ولې نه لا چې لاړو نو هغه مولانا خدا سي وو اختیب پرې خو دې ملنګ غوندې ښکاره ده ملنګانو چې وکتل نو څه قصیدې مسیدې وته شروع کړې او څه پوره کیسه شو فارسی کې لګیا وو نو بیا چې ننوتو قبر ته تاسو یقین وکې ما که زه دا ووایم چې ما به ډېر کم داسې سړی لیدلی خو مې دي الحمدلله داسې خلک ډېر کم په شمار چې په مانځه کې په دومره توجه ولاړ وي چې د دنیا او مافیها نه بې خبره وي صرف اقد خپل مونځ سره یې کاري داسې کسان ما ډېر کم لیدلي دي لیکن هلته چې هغه کم سړي سجده کول هغه قبر ته یو په رکوع او بل بالکل په سجده پر قبر ته نو مولانا ما ته وی ته وګوره وی تا په مانځه داسې په توجه شو لیدلی دی لکه دا دی چې په دې قبر ته څنګه په توجه دی مولانا هم ورته حیران شو نو ظالمه داسې په توجه خدای ته ولې سر نه ږدې خدای ته داسې په توجه سر په ځمکه کېده نو صبره ته میلاو شو بره دومره بره به وخېږي چې دومره بره ختل برې په تصور کې نه وي نو چې الله ته سجده کوي نو ټکه پکه چرګانو ټونګې وي او چې قبر لکم لار شي هغه بدبخت هلته بیا په داسې توجه وي چې ته به وایې چې دا د دنیا جهان نه بې خبره دی خو بس دغه یو خبره پیژني بل څه نه پیژني نو دا ځکه قرآن وایي چې یخشون الناس کخشیة الله او اشد خشیة دا چې انسان پریوزي بیا ډېر زیات پریوزي او وقالو او خلقو ته م وایي پړکې م وایي او چغې م وباسي څه وایي چې ربنا لما کتبت علینا القتال د اوسنۍ مسلمانانو کې بعضې خلکو ته وګورئ د هغوی به په دې جمعه په دې قرآن کې دایا د قتال د آیاتونه بیا پکې ډېر زیات بدې شي نو هغوی به وایي چې ربنا لما کتبت علینا القتال او د اوسنۍ زمانې دا به وایي چې خدای پاک دا سورت انفال پکې ولې راغلی دا سورت توبه پکې ولې دا سورت صف پکې ولې لما کتبت علینا القتال الله تعالی دا جنگ را باندې ولې نو که دا منافقي خو ټیک ده غلطه خبره یې وکړه او که منافق نه وي نو د لما کتبت علینا القتال معنا د خپل عجز او د کمزورۍ چې خدای پاک نه موږ ته خو ګوره نو موږ هیڅ هم نه یو نو په موږ باندې جهاد فرض کړي نو موږ د څه یو خو موږ ته خو ګوره نو موږ د څه مولانا عبدالرحیم صاحب د الله تعالی وبخښي هغه ته یو صاحب ویلو وایي تاسو دا مسلمانان جهاد ته راپاسوئ او دا د جهاد نه دي دا خو بیماران دي او ته بیمار ته وایي ورزش وکړه منډې ووهه نو چې مخکې صبر وکړه چې دوایي ونه ورکړه چې جوړ خو شي که نه نو ته خو بیمار ته وایي منډې وه نو بیمار منډې والی شي نو مولانا عبدالرحیم صاحب ته وایي وایي چې منډې نه شي والی نو د کافر په دې لاس چک هم نه شي لګولی دا بدبخته چک خو دې به ولګوي که نه پروت سړی چک لګولی شي که نه وایي چک خو دې به ولګوي لولا اخرتنا الی اجل قریب وی تا ولی نه واپس کولو مونږ هغه نېټې نږدې ته وایي لږ وخت به دې رانور راکړی وی نو هسې به په خپل مرګ مړوی او یا به م لږ د ایمان مضبوط کړی وی نو خدای خبر د ده په دماغو کې د ایمان د مضبوطولو دپاره څو کاله شرط دی دا به ده ته پته وي نو قلته ورته ووایه متاع الدنیا قلیل د دنیا دا فایده دا ډېره کمه ده ګورئ د قرآن حقانیت ته څوک د خپل مرګرو کمزوري دنیا ته بیانې او خلکو ته وی راشه دا کتاب وګوره چې پای کې د مرګرو کمزوري می نه دا شنه کوي خلک اپه پردا چې وی نه خیر ده دا د کور خبره ده بار مو را پسې وګوره د ته په د کور خبره بار کې دا د خپل کمزوري خلکو ته خیاره کې او قران د الله تعالی کتاب ده د الله تعالی کتاب او دا غټه د بوته او ثبوت دلیل یو دلیل خو نه ده بشمیره دلیل نه دي نو دا غو دا غره د دې خلکو پکې شو اګم داغه خبرې پکې ذکر کړې چې دا سي یاري ده او دا وی چې خدای پاک ولې در امان دا جنگ فرض کو او دا کتاب په اړه کې خلکو ته راځي وای چې دې نه خبرې کې او بلا خبرې کې الله تعالی بلا او چا پروا نه ساتي چا خیال نه ساتي دا د دې خبرې ثبوتونه دي چې دا قران د الله تعالی کتاب قل متاع الدنيا قليل څه مطلب دی چې ټول عمر په باندې جهاد نه فرض کړي نه دا څه مو وایي دنیا خو به وځه لازم ختمه ده والآخرة خير لمن اتقى
او اخرت دا غچا د پاره غره دی چې کوم د الله نه ریږي. ولا تظلمون فتیلا, تاسو باندې به معمولی غوندې ظلم نه کیږي. فتیل هغه باتی غوندې, هغه مزې چې د کجوري په دې زړه کې در نه پروت وي, هغه مزې معمولي شی. اوس دغه خلک پوهیږي, یوازې پیغورو له نه ورکوي, پوهیږي. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده, کم ځای کې چې تاسو یې نو رالاندې به کې تاسو مرګ رالاندې به. ګوره د دې مرګ په باره کې قرآن دوه خبرې کړې دي. د یو شي نه چې ته بچ کېږې نو یا به دې داسې بچ کېږې چې ته منډوې منډه ته وي, او ته تیزه منډه وې او هغه دومره تیزه منډه نه شي وایې نو ته به بچ شې. یا دا چې ته په یو داسې مضبوطه قلا کې بندې چې هلته هغه نه شي راتلې, نو مرگ پا مضبوط و قلاغانو ورزی او دا مرگ مرگ نمستانا تیزا دا. بلکه قرآن پا بلزه که بلا خبر کئی دلتا خوئی یو درک کم الموت, سورة جمعہ که بل شانتی وئی التا وئی چا قل ان الموت الذی تفرون منه فإنه ملاقیكم, دا کم مرگ نا جتا تختی اگر دل مخامخ را روان دی. تی دا سی فرض کا چې د مرګ نه ته تښتې, نو یو د کوم سړي نه چې ته تښتې هغه دوه دي, یو نه دی دوه دي, نو یو په هغه پوله د له مخامخ را روان دی چې په کومه پوله ته تښتې, او بل درپسې په هغه پوله درپسې روان دی چې کومه باندې ته, او هغه منډه ستا د منډې نه تیزه ده, نو څنګه به بچ کېږي؟ څوک بچ شوي دي د اوسه پوله د مرګ نه؟ او د انسان د سادهتوب ته وګوره چې د مرګ نه د بچ کېدو ټول عمر لګیا وي, د مرګ نه د بچ کېدو خبرې هم کوي او د مرګ نه د بچ کېدو تدبیرونه هم کوي. یاره جی سپیډ ډېر مه وهه, مړه به شو. یاره جی ګورې خیال کوه, دا مه خوره, غوړي ډېر مه خوره. ما باندې چې دا د زړه تکلیف راغی بل کال که نه دوره, نو بیا به دا ملګري ما ته لګیا و, یاره جی ته داسې خوره, ته خوراک مه کوه. ما ورته چې زما علاج دا نه دی, زما بیماري هم دا نه ده, تاسو نه ده ما بیماری بله دا د ډېر خوراک د وجې نه او د غوښو د وجې نه نه ده راغلې. وایي څه ده؟ ما سورة حجر کې الله تعالی فرمایي چې ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون. ضیق الصدر, سینه تنګېدل, د زړه رګونه تنګېدل. نو ستاسو هغه بله ډوډۍ د وجې نه تنګ شوي, زما دا په بله وجه تنګ. هغه دا چې ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون, دا د دې خلکو په دې ګډو وړو خبرو تنګ. الله ما ته پته ده چې ستا زړه د دې خلکو په خبرو تنګي, نو بیا به علاج شي. نو علاج دا دی چې فسبح بحمد ربک, د الله تعالی تسبیح وایي, وکن من الساجدین, او څه کوه؟ سجدې کوه, او واعبد ربک حتی یاتی اقل یقین. مرګ را روان دی نو بس عبادت کوه, دا به له مرګه پورې دا چلی او مرګ را روان دی. اسنو نو ما زما مسله دا ده, ستا مسله به دغه وي, خو زما مسله دا ده. تاسو په خبره پوه شئ, د انسان ساده توب ته ګوره چې د مرګ نه د اوسه پورې هډو څوک بچ شوی نه دی, او دی د مرګ نه د بچ کېدو. یاره جیب خدای په د مرګ نه بچ دی, دا تاسو اورئ که نه؟ یاره جیب د مرګ نه بچ دی, د مرګ نه څوک بچ دی؟ بابا دې بچ دی, نیکه دې بچ دی. هغه مونږ چې دا سکول کې به ما ته یاد دي, هم جمعات کې عربي کې ما عربۍ کې کتاب وپای کې لطیفه وه, وایي کشته کې سړی ناست وو, نو هغه بل سړی چې پکې ناست وو غریب یارېده, نو هغه کشته مانکي والا ته وایي, وایي ستا پلار ژوندی دی. هغه وایي نه مړ دی. وایي څنګه مړ؟ وایي دا کشته ډوبه شوه بس مړ شو. وایي ښه. وایي نیکه دی. وایي هغه باندې هم کشته ډوبه شوه مړ شو. وایي خدای دې بنده, ته د دې کشته کې یارېږې نه که پلار او نیکه دې پکې مړ دی. هغه غلی وو, بیا ته تپوس وکړه, وایي ستا پلار څه شو؟ وایي هغه مړ دی. وایي کوم ځای کې؟ وایي کور کې به بستره کې مړ دی. وایي ښه. وایي نیکه دی. وایي هغه هم کور کې به بستره کې مړ دی. وایي ته کوم ځای اوسېږې؟ په هغه کور کې. وایي یارېږې پکې نه؟ خو ویریږې پکې نه؟ خو بس خو مړ خو یو ځل دی, لکه په کور کې هم به مري او که په کشته کې هم به مري. دا کومه ته د ساده توب خبرې کې چې د مرګ جهنم نه ځان بچ کړه, د جهنم نه د بچ کېدو کوشش وکړه, چې د هغې په د هغې کوشش په نتیجه کې د جهنم نه بچ کېدل ممکن دي. نو ته چې جهنم نه ځان نه بچ کړې, چې د هغې نه بچ کېدل ممکن دي, ډېر شی خلک ته بچ شو او بچ کېږي. الله تعالی هم ورته وایي قوا انفسکم و اهلیکم نارا, ځانم د دوزخ نه بچ کړه او بچی دې هم ته بچ کړه. نو ځان د مرګ نه بچ کړې او بچی د مرګ نه بچ کړې, نو نه ته بچ کېږې او نه دې بچی بچ کېږي.
او نه ځان د جهنم نه بچ کې او نه بچې د جهنم نه بچ کې حالانکه د جهنم نه تم بچ کې ریشي او بچې دم بچ کې دي تا کار ولې نه کې چې کوم ممکن دی ناممکن پسې لګي منډې وې ناممکن پسې زه دا نه يم چې مرله په ډګره ورشه خو زه دا وایم چې دا زده که کنه چې د مرګ نه بچ کېدل دا ومنه کنه چې جهنم نه بچ کېدل ممکن دي نو جهنم نه نه بچ کېدل اينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيده وان تصبهم حسنه كده خلقتا دي منافقين ودي كمزور خلقتا خوشالي ورسيگه لك مثلا بجهاد کی فتح نو يقولوا هذه من عند الله ويبجدا خدای طرفنا ده شي مطلب نه ده چې خدای دمو مدد وکو وې دا خو تقديري امور دي بس خدای په نور له مدد وکي مونږ په کله خوشالي ده نو ځغ نشته پیغمبر ته وې دا شتا کمال خو نه ده دا ستاسو حسن تدبیر او حسن انتظام خو نه ده او وان تصبهم سيئات كتكذيب ورتورسيږي مثلا شکست مرګ نو یقولو بیا وید چې هذه من عندك دا استاد و جنرا باندې دا دومره مسلې رالی دا استاد و استاد غلطی فعلی شو دا و جنرا باندې دا رالی استاد غلط تدبیر دا و جنرا باندې دا رالی نو قلت ورته هو یا کل من عند الله دا ټول ارشد الله رسول څه مطلب دی یعنی خلقنه او پیدایشی خود الله تعالی له طرف نه خود عند الله او ده من الله په منځ کې علما او فرق کړل دا فرق دی من الله او من عند الله دوړه څه فرق ما بظاهر خود واړه یو شی دی وای نه فرق نشته من الله معنا دا ده چې هغه د خیر فیصله ده او برای راست الله تعالی کړی د اسبابونو بغیر او من عند الله معنا دا ده چ الله تعالی چې ستاسو مبارک کمه فیصله وکړو نو هغه ستاسو لپاره بظاهر د خیر نه ده حقیقت کې وایره خیریه باندې خو بظاهر د خیر نه ده او دویم دا ده چې پاره کې دنه څه اسبابم انوال دي څه اسبابم پکې دنه انوال دي نو وایې کمه خبره چې بغیر د سبب نه ده الله تعالی له طرف نه راشي او د خیر خبرې نو هغه ته وایې دا من الله ده او کمه خبره چې الله تعالی له طرف نه راشي او پاره کې څه اسبابم انوال دي او کله بده خیر او کله بده شر نو دا غي د پارا استلال قران ده من عند الله نو زکه دل تویچ کل کل من عند الله دا تا ته چې تکلیف راغې دا من عند الله ده لیکن د دې څه اسباب شته ور کله کله د تکلیف اسباب دای اغه دوه قسم کله خالص السيئي وان تصبهم سيئه تن مطلب دای کله کله خالص السيئي معنا دا چې پای کې د خیر څه په لور وینه او کله کله سیئه معنا دا چې هغه حالت خو بد حالت وي خو په یوه کیسه په هلو د خیر مې لکه مؤمن ته یو تکلیف ورسیږي حدیث کې راځي شان المؤمن كله خیر د مؤمن د پاره هر څه خدي ان اصابه سراء نو شکر فکان خیر له و ان اصابه ضراء صبر فکان خیر له خوشالي وته ورسیږي نو شکر ادا کوي او دا ولا خوشي نعمتونه زیات او که تکلیف ورته ورسیږي نو صبر کوي نو دا ولا خوشي نو یو ارا سیئه ده چې هغه خالصه سیئه ده هغه د چا د ګناهونو د معاف کولو لپاره نه ده یو ارا سیئه ده چې هغه پاره کې د خیر یو بل پهلوم انوال ده دلته مراد نه ارا سیئه ده چې پاره کې د خیر څخه پهلو نه نو ځکه وي من عند الله د الله تعالی له طرف نه معنا ده ده چې د اسباب شته د ستاره خپل عمل له وجې نه ده شته نو زکه دا ټول خبره چې وته وکړه دا هغه ځینې خبره راواله چې کوفو ایدیکم واقیم الصلاه او فلما كتب عليهم القتال نو بیا دی ربنا لما كتبت علينا القتال دا ټول خبره ځین کې اوسه ته نو بیا په قران تفسیره وایا نو قران په تفسیره کیف ما له هؤلاء القوم دا څنګه خلق دي لا يكادون يفقهون حديثا چې په خبره نه پويږي چې ولې مې ته وی چې مې کاوه ولې دا ته ویم چې کاوه په دې ډېر کوئیږي نه ما ته وایم بس کله راته به چې دا وکړه راته به دا خو یو خبر راته وکړ نو دا نه پوئیږي دا په دونه خبره نه پوئیږي ما اصابک من حسنه فمن الله انسانه قلت انسان ته خبره کوي ما اصابک من حسنه فمن الله اوس من الله او من عند الله بکوش ما اصابک من حسنه تا ته چې سب خوشالی راضی صحه سنا او صحه راضی نو من الله دا الله تعالی له طرف نه ستاسو کمال نه ده دا الله تعالی نعمت ده احسان ده
برای راست الله تعالی درک و ما اصوابک من سیئه فمن نفسک او سجتا تا تکلیف رسیگی نو د دې وجه ستا پر خپل ځان کې ده نو کله به خیو کله به تا لپاره خنۍ خو بهر حال وجه به پتا و ارسلناک للناس رسولا او اے پیغمبر ته مو خلقو لپاره پیغمبر لېږلې او کفا بالله شهیدا او د دې خبرې لپاره الله تعالی پوره گواه ده استاد په وای چې عجیب خبره ده چې ما اصابک من حسنه اي انسان او دلته بیا وی و ارسلناک اي پیغمبر نو په یو سیا په سبق کې کلا یو نفس یا دې کله بل یا دې و ادا د عربی جب ځان له اسلوب دی او د قران په بیا ځان له اسلوب دی یو د عربی دی به خپل اسلوب دی لکه مثلا التفات التفات دی ته وی چې کله به مخاطبی کله به متکلمی کله به غایبی او سړی به یوی سړی به یوی تطاول لیلك بالاسمدی ونام الخلی ولم ترقدی وبات وباتت له ليلة كليلة ذي العائر الأرمدي وذلك من نبأ إن جاءني وخبرته عن أبي الأسود تلخيصه مختصر المعاني واي نبدا غدا امرأة القيس شيرونا جي پا يو شير كي دري شيرونا ويلي دي ها يو دل پاكستان متكلم كي بل مخاطب كي بل ذي غائب كي ده متكلم ومخاطب وغائب مطلب هم ده يو سلي او پا يو وقت كي ده خبري كي ده عربي اسلوب دي دویم د قران مجید یو خپل اسلوب دی او دا چې چا زده کړی لري نو هغه ډېر زیاتې مسلې په مار دي ډېر شی مثالونه دلته راغلي د قران اسلوب دا دی چې کله کله خبره روانه وي اچانک د خبرې نه خبره بل طرف ته لاړ شي د قوم خبره روانه وي اچانک د پیغمبر خبره شروع شي د پیغمبر خبره روانه وي اچانک د قوم خبره شروع شي نو دا د التفات یو بل قسم دی په قران مجید کې چې دا د قران سره خاص دی دا په عام عربی کې نشته او دغه بشمیره مثالونه لکه مثلا یو څو مثالونه واه راځي په دې ټوله خبره پوه شي سوره اعراف کې چې کوم ځای دی خلکو د ډیر زیات ګران دی خبره د آدم علیه السلام آدم علیه السلام نو آدم علیه السلام خبره کوي په دې منځ کې پکې وایي چې دې دعا کوله چې لئن اعطیتنا صالحا لنكونن من الشاکرین فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما ها جی نو یو طرف ته خبره ده چاکی ده آدم علیه الصلاة والسلام او بل طرف ته بیا خبره ده چاکی نو چې بیا فلما آتاهما صالحا چې الله تعالی ول صالح اوراد ورکړه جعلا له شركاء او دواړو خدای په شریک پیدا نو بدل د خلکو چې او ادم علیه السلام څنګه شرک کو نو بیا کله په وای وای دا شرک لفظی دی دا کله شرک وی خدای دې تا پوی کی دا داس شرک نه دی دا د ادم علیه السلام نه یاد دی نه قوم یاد دی خبره د پلان روانه وا خو لاله زویتا کله کله سره زویتا خبره کې مړوي دا کله کله سره د خپل خدای نه خپشي کنه او د خپل بچی نه خپشي وې دا ما ماګانو ته تله دا ما ماګانو ته ته خبره ته خپشي دا ترونه ته تله نو خبره دې یو خبره لا چې هغه بابا په بل ځای کې ناشې غریب بل ته خراب خبره تاسو پوه نو دا کله خبره یا وای نو هغه دې چې فلما اعطاه ما صالحا پورې دا غیر مخ خبره ده آدم علیه السلام راغلو او چې فلما اعطاه ما صالحا ته ورسېته نو خبره ده چا شروع شو خبره ده قوم شروع شو خبره ده عام انسانانو شروع شو اه پیغمبر دا د آدم بابا خبره نه کوي هغه شرک نه کوي لفظی نه چې د شرک شایبه په کې نه وایي لفظی څه ته وایي او معنوي څه ته وایي یا لکه بل مثال یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم وان هذه امتکم امه واحده وانا ربکم فاتقون فتقطعوا امرهم بینهم زبرا یا ایها الرسل پیغمبران کلوا من الطیبات حلال افره و عملو صالحا او نیک عمل کوئے رستو بیا فتقطعو امرهم اغیق و اغاد خدا خبر ٹوٹے ٹوٹے کرے پیغمبران ٹوٹے ٹوٹے کرے نجی دا حکومت دا خدا اغی نام لیواو پیغمبر تد پدی لفظ کی دا خبر شامل دا چه پیغمبر پاوا نگر دی پیغمبر چا ترالی گلے شوئے
چې د پیغمبر خبره کیږي نو مطلب یې دا دی چې د قوم به کیږي، ځکه خو زه تاسو ویم چې حضرت علیه الصلاة والسلام د پاره د ما رایه ده چې دا پیغمبر په ځای باندې ده شو د پیغمبر په ځای باندې شوکو دا ملائکو، ځکه چې هلته د قوم خبره نه ده ذکر شوې، هلته د چا خبره نه ده ذکر شوې، د حضرت علیه السلام قوم کوم ځای د کوم قوم ته لېږلی شوې، دا زما دلایل دي، ځکه زه ویم چې حضرت علیه الصلاة والسلام څه وو ملائک. ته وایه پیغمبر نو وایه نو زه جګړه خو نه کوم، دا خو ته یې چې جګړې کوې که مونږ جګړې کولې بیا خو داسې حل نه و، حقیقت خبره خو به کوو. نو فتقطعوا امرهم وجده، ته وایه ما چې خبره د پیغمبرانو وه خو لاړه چاله قوم لا تقطعوا امرهم او كل الينا راجعون. نو دا ګیله چې کوم کوي نو دا د چا نه کوي، د پیغمبرانو نه کوي که د قوم نه کوي، قوم نه ګیله کوي چې قوم دا کار وکړو، د پیغمبرانو تعلیمات د قوم او د امتیارو ټوټې ټوټ. اوس ګوره کنه موسی علیه السلام قوم څه وکړو، د عیسی علیه السلام قوم څه وکړو، نو فتقطعوا امرهم نه مراد پیغمبران نه دي، څوک دي؟ امت مراد. بل مثال وایه، غورا التجا سورة النمل کی اغه هدهد چلا نبی اجازه واپس راغی نه رپورٹ پیش کړي، چې رپورٹ پیش کړي نو اغه د بلکې بلقیس مبارک وی چې وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان اعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. الله يسجد لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والارض. اغه ذات ته ولسی ته نه کوي چې پټې خبرې وته په اسمان نو زموږ کې معلومې دي، او بیا پسې وروسته وایي ویعلم ما تبدون وما تکتمون، چې تاسو پټوئ. نو دا هدهد سلیمان علیه السلام ته وایي تاسو پټوئ دا مو ته معلوم دی، کنه سلیمان علیه السلام د صحابو ته وایي نه نه دا قرآن ما او تاسو ته وایي، خبره دا هغه دی نه بیا راړه چرته پټې خبرې وته معلومې دي، دې ځای پوره ده چا خبره شوه د هدهد دا دې خو بیا ما او تا د پویولو دپاره آیاتونه وایي نو ما او تا بیا پوهېږي چې ته داسې نه ویل دا تشې زړې قیسې کوي نه نه تا ته یې وایم ته پرې ځان پوهې که ستا خبرې پکې دي ویعلم ما تبدون دا ته چې ښکارا کې دا مو ته پته ده او دا چې څه پټې دا مو ته پته دا بل مثال شو. دا رنګ سورت بقره کې وای چې الله تعالی چې ملائکه ته وي چې سجده وکړه، سجده ونکړه، بیا فرشتو سجده وکړه، ابلیس سجده ونکړه، بیا خبره تلتله نو هغه دی کې بیا علم آدم الاسماء كلها، الله تعالی آدم علیه السلام ته تعلیم ورکو، بیا د فرشتو نه تپوس وکړو، فرشتو ویل علم لنا، نو الله تعالی ورته څه وایي؟ الله تعالی وتعالی ته وایي الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض، ما نه ته نه وویلې چې زه د غیبو د اسمانو د غیبو د ځمکې نه خبر یم، او اعلم ما تبدون و ما کنتم تکتمون، او زه په هغه هم پوهېږم چې تاسو یې ښکاره کوئ او په هغه چې تاسو یې پټوئ. اوس خلک په دې کې شو چې د فرشتو څه پټ کړي وو، وایي دا یې پټ کړي وو چې که د آدم علیه السلام پیدا نه کړي نو د ځمکې د حکومت به موږ ته ملاو شي، د ځمکه دومره غټ شی وو، د دې دپاره خو انسان ازمایش ته رالېږلی وو. نو فرشتو د الله تعالی نه خبره پټوله، نو د فرشتې زموږ په شانتې دي چې څه پټوي او څه ښکاره کوي، هغه د ګناه وس نه لري د سر نه. نو بیا وایه خبره دا ده چې خبره دا هغوی کوي، خو په منځ کې چونکې قرآن رالېغلی زما او ستا د هدایت دپاره دی، د فرشتو د هدایت دپاره نه دی راغلی، فرشتو داسې خدای پاک هدایت کړی نو چې ځکه یې پکې هغه وویل چې کله هلته خبره راغله چې اعلم ما فی السماوات والارض غیب السماوات والارض، نو بیا پکې زمونږ د پویولو دپاره دا هم وویل چې اعلم ما، یوازې دا نه ده اسمانونو د ځمکې پټې خبرې راته نه دي معلوم، ته چې څه پټې دا هم راته معلوم دي. نو خبره د هغې نه بیا چرته راغله مخاطبین لا دا بے شمیر مثالونه دي. نو ځکه په دغه ځای کې دا مثال شو زه وقفه وکړم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا افلا يتدبرون القران آیا د دینه پسند د خلق په قران کې غور نه کوي قران کې غور او تدبر پکار تدبر مطلب هغه غور چې د اخرانی هدف پورې سړی لاړ شي او دا څنګه چې په دې منځ کې پریږدي نو قرآن کی غور پکار دے مومنان اللہ او دے غورم مراتب دی سوک با عام دواز او دا نصیحت پا خبرو کی غور کئی سوک با دے پا احکامو کی غور کئی لکا فقہاو پا احکامو کی غور کڑے دے سوک با دا خپل دور دا تقاضا مطابق چکم علوم دی دا آغی علومو پا حوالا بانے با پا کی غور کئی لکا دے دور کی تاسو گو رہے نو عین ممکنه ده چې یو ساينټیسټ یو میډیکل ډاکټر هغه ته هغه نقطه ذهن ته راشي چې هغه تاته ذهن ته نه راشي نو دا د هر چا ذمه داري ده د انجینیر هم ذمه داري ده او د میډیکل ډاکټر هم ذمه داري ده او د ساينټیسټ هم ذمه داري ده د آرکیالوجي د ماهر هم ذمه داري ده چې هر سړی د خپل مهارت نه کار والي او قرآن کې غور او بیا به د هغې په نتیجه کې داسې نه وي چې هر سړی به د علمي کلي دعوه کوي احکام جدا خبره ده احکام خو به د اهل علمو نه او د پوهه خلکو نه تپوسي دې چې کوم غور کوي نو هغه به اهل علمو ته پیش کړي چې آیا دا د قرآن د اسلوب مطابق ټیکم دی که ټیک نه دی بیا په دې مجتهدینو او په دې فقهاو کې هم فرق مراتب دی د حافظ عماد الدین ابن کثیر پر تفسیر ابن کثیر پر مقدمه کې بیا د قرآن په حواله باندې چې په قرآن باندې پوهېدل لکه عام طور باندې خو خلک دا یو آیت کوټ کوي چې ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر نو بیا به نور خبره ځان نه پوهېږي خو یو قرآن آسان دی نو قرآن آسان هم دی او قرآن ګران هم دی خو هلته چې ورته آسان ویلې دي نو ویلې ذکر د نصیحت دپاره آسان دی د نصیحت خبرې خو ساده ساده خبرې دي آسان دی او پاغه ساده خبرو کوم غوړې ده نه ډېر زیات جبرواله دي نو دا د تدبر مراتب دي عام علما دي دا هم غور او فکر کوي په علماو کې بیا داسې علما دي چې هغه د عام علماو په نسبت باندې لږ ډېر زیات جبر غور او فکر کوي فرق مراتب خو په دې ټوله دنیا په ماهرینو کوم فرق مراتب شته نو دا څه دلته د دې تدبر د قران نه مطلب څه دی نو امام رازی رحمه الله دلته په تفسیری کبیر کې او نور خلکو ډېرې ښې نکتې لیکلي هغه وایي چې د دې مطلب دا دی چې په قرآن مجید کې هر څه منصوص علیه نه دي هر څه منصوص علیه نه دي دا چې انشاءالله مونږ بیا سورت مائده وایو نو بیا به دې خبرې نه راشو چې خلکو دا آیت مطلب باندې ځان نه دی پوه کړی چ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا چته وی چې فقها او خدا وی دی او فقها دا وی او علما او دا وی دی وی په قران او حدیث پورا دی کنه ولی ولیا ګر پورا نه چې الیوم اکملت لکم دینکم دین خو مکمل له نو دا خبره دونه ساده نه ده دا خو یا ته په خپل ډیر زیات ساده او یا چا دوکه کړي او یا ته نور خلک دوکه کول غواړي سم مساله شته کني دا خبره دونه ساده نه ده چته وی چې دین خو پوره دی چې دین پوره دی نو د دې زمانه هر مسله په قران مجید کې همداسې منسوسه ذکر ده کنه دا استنباط غواړي قران رسته په خپل وای کنه لعلمه الذين يستنبطونه منهم
نصوص خو چی دی دا خو محدود دی دغه د قران مجید آیاتونه سو دي شپږ زره سو د پاسه نو دا کلمات محدود نو آیا هغه مسائل چې انسانانو ته راپېښېږي نو هغه محدود دي که لا محدود دي مسائل او واقعات خو لا محدود دي که نه او د قیامت پورې به نوې نوې واقعات راپېښېږي نو د دې واقعاتو حل په قرآن او په سنت کې موجود دی خو دا منصوص علیه نه دی دا استنباط غواړي دا اجتهاد غواړي او دا د مجتهدینو کار دی دا د مستنبطینو کار دی دې لپاره وی چې افلا یتدبرون القرآن او قرآن کې تدبر خو نور خلک هم کوي نو تا ته دا اشاره هم کوي چې ته خو ځان ته مسلمان وی او په قرآن کې تدبر نه کوې د تدبر دپاره چې کوم اسباب دي هغه نه راپیدا کوې داسې نه چې ته اوس بېګا لکینې او مټې راولې او اردو ترجمه مخې ته کېدې وی ورګه زه مجتهد کېږم نو په دې نه کېږي هغه اسباب به راپیدا کوې د اجتهاد دپاره هغه صلاحیت به راپیدا کوې د اجتهاد دپاره چې هغه صلاحیت راپیدا شو نو تا به دعوا نه کړې ته پخپله بیا استنباط به ته پخپله تا ته به پخپله الله تعالی دا اشاره در کړي تا به په دې پوه شې چې آو زه اوس په دې پوهېږم چې دې نه هغه خبرې هم راوباسم چې چا ته نه دي رایستلې دا بیا الله تعالی پخپله سړي له ورکړي خو چې هغه اسباب ته راپیدا کړي شرایط پوره کړي او که د هغې نه بغیر دا چل کې نو بیا به ځان هم ګمراه کړي نور خلک به هم ګمراه کړي بل طرف ته به تي وځي خو دا وایي قرآن چې ولو کان من عند غیر الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا یوازې ته قرآن غور نه کوې دا نور دشمنان د اسلام چې دا هم په قرآن کې غور کوي خو هغې د دې دپاره ګوري چې هغې په دې کې اختلاف ګوري هغې په دې کې تضادات ګوري هغې په دې کې اعتراضات ګوري نو کم سه کم ته د دې نه خو وشرمېږه چې تا په ایمان راوړی دی او ته پرې غور نه کوې ته پرې ځان نه پوهېږې او هغه په ایمان نه راوړي او هغه لګیا دی د هغې د مقابلې دپاره په دې قرآن کې او تا ته کله دا وایي او کله دا وایي دروغ وایي بیا په قرآن پسې دروغ وایي او همیشه دپاره دوی د قرآن د آیاتونو مطلب غلط بیانوي سیاق او سباق نه یې کټ کړي او یا صرف د عربي ژبې د عربۍ د لفظ نه صرف هغه معنا لي حالانکې قرآن یوازې داسې کتاب خو نه دی چې ته د عربۍ نه بې زده کوې عربي خو صحابه له ورتله که نه عربی خو ابوبکر صدیق او عمر فاروق او عثمان رضی الله تعالی عنهم له ورتل نه عرب نو نو چې عرب نو نبی علیہ السلام به ولی الله تعالی و ته وی چې يعلمهم الكتاب والحکمه به په دې کتاب پوهی اګه شرم د عربې په وجه به پوهی خو دې به سم بیا پوهی بیا پیغمبر لګولو ته ضرورت نه وکړ بیا هغه به پیغمبر په ځای په وګټه نه حاصل کړه چې ورشه په وګټه کتاب پروت ته او تاسو عربی او ورځ خپل مطلب ته اله نو دا څه خیونه کړو دا یې په پیغمبر نه حاصل نو قرآن به د پیغمبر نه زده کوې د پرویز او د جاوید غامدي او د ګولن او د بل او د بل غلطي دا ده چې هغه قرآن د پیغمبر نه زده کوي او یې مونږ د عربۍ ژبې نه زده کوو نو عربۍ ژبې نه چې زده کوې خو یضل به کثیرا و یهدي به کثیرا بیا به یضل کې راځي نو بیا به په دې ګمراه کېږي بیا به ګمراه شي بیا بل طرف ته بلاړ شي ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا کله الله نه بغیر دا کتاب بل چاره لګلې وي نو دی به ډېر اختلاف مونته وي اختلاف نه مطلب دلته څه دی یوازې تناقض نه دی یوازې تضاد نه دی بلکې د معیار نه ښکته کېدل د فصاحت او د بلاغت پر اعلی معیار چې دا قران دی چې تر اوسه پورې دا معیار مقابله چاونه کړه نو دا ځکه چې دا د الله تعالی کتاب او څومره چې دور زیاتیږي څومره چې دور تیریږي نو د دې هغه نکار د دې هغه حسن د دې هغه خوبصورتي او د دې هغه کمالات او د دې هغه اعجازي شان دا نور هم راښکاره کیږي دا نور هم راښکاره مخکې کلونو کې یو پنځلس پاړس کاله مخکې مې یو د عربۍ مصر یو رساله مې کتله په هغې کې یو عالم دی مسلمان دی نو هلته عیسایان هم دي دا قبطیان چې کوم دي دا فرعون قبیله چې کوم دا قبط دا عیسایان دي اصل نو عرب دي عربي ژبه ده د پلار نیکه ژبه ده عربي او په عربۍ خو پوهېږي نو هغه عالم وایي چې ما دا عرب را دا قبطیان عیسایان مې راجمع کړ ټول غیر مسلم دا مې راجمع کړل او خیمې نول ما ورته وویل داسې چلوکې چې جهنم خو تاسو پېژنئ که نه جهنم نو د جهنم دا غټوالی خطرناک والے
داغه د سزا یو مهیب تصور دا په یو جمله کې ادا کې دا ډېر بلیغان او ادیبان خلک څومره چې د نکیږي نو جمله نو شړای خبره چې خپل جبې ماهری او ادیبي نو هغه د جبې مهارت او کولای شي وی دې ټولو څه جمله مملي جوړې کړې وې ما او ته چې د خپل خپل جمله راوړې دلته په دې بورډ باندې ولیکې او دا وضاحت داغه وی چې دې دا ټول جملې ولیکلې وې ما او ته چې په دې ټول جملو کې ټول نه ښه جمله کومه یو نو ارچ خپل جملې ته خو ویلا وې ما وی چې یو جمله وځو ولیکل او ما وته په بورډ باندې ولیکل یوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزید وی چې هغه ټول یو بل ته وکتل وی چې زموږ د خاص دې خبرې ده کړه سارو خبرې د دې جملې په مقابله کې زموږ د جملې دا شې دي لکه سارو او دا د چې کلام دی لکه دا چې کلام یو زموږ د رسول له کړه سارو خبرې نو ته چې انسان نه هوته هم د عربی زده کړو عربی خو له درځ نه وکړه شي خبرې دا د قران اجازه شان دی چې دا یو سوال له سوال کاله مخکې نه ومنم دی او د دین مطلب هم دا دام هغه تحدا ده دام هغه چیلنج دی چې قران دلته ورکه سم چې په سورته بقره کې او په نورو سورتهونو کې ورکړې سورته روم کې په نورو سورتهونو کې چې فاتو به سورته مم مثله یې یو سورته پېښ کړه نو دلته متداوی چې لو کان من عند غیر الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا درش کال ډېر عمر دی په دې درش کال کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم پی خبره پېښ کړې دي نو د پیغمبر د خبره او د خدای د خبره په ماش کې تناقض را نه غي د پیغمبر په خپل خبرو کې تناقض را نه غي د الله تعالی طرف نه چې کوم پیښ لري پای کې څه تناقض را نه غي هغه معیار نه ښکته را پرې نه وته کوم اخلاقي معیار چې قائم کړو په هغه معیار باندې اخره پورې قائم په خپل خبره نظر نشانی و نه کړو دا چې ورنه وی چې یاره زنه پوی ته ما وخت می دا خبره کړې و دا خبره کوم نشه جدا شه دې په هغه باندې خلک نه پوی په خلکو اعتراض وکړو جدا مثلا اریتنا عربان اعتراض نکي او به زه يهوديان به اعتراض وکړي چې دا غيده د خپل غم پیدا شي چې د نسخه کوم نو د خدای په کتاب کې نه معنا د تورات او انجیل منسوخ کیږي مونږ غر کیږو ا دغه نه نسخه نه مني يهوديان چې بنسخه وي صحیح چې بنسخه اعتراض کوو نه ایمو څه مطلب نو نه مطلب جو خدای کتاب مو وي دغه ته دام ده خو به دې مطلب چې منسوخ شو دا نو به هم خرابې کو په خپل حقیقت کې دا چې اعتراض دي ولا یاتونک بمثل الا جئناک بالحق واحسن تفسیرا چې دې څه سوال کین نو دا غي به بهترین جواب ملاويږي او پوره وضاحت نو دا نبی صلی الله علیه وسلم د معیار نه پرې 23 سال کې د څومره پیغمبري ژوند لري د معیار نه راپرې نه وته راپرې دا اخلاق چې کوم معیار مقرره کړو په خپل پاغه اخلاقي معیار قائم دا عدل چې کوم معیار مقرره کړو په پاغه عدل په خپل قائم دا د قران کمال دی ګری میلر د کناډا یو ډېر لوی فلسفر تاسو به کتلی به دا کی ګور ما په خیال سم چې 77 خو شو په دغه زمانہ کې بیا وفات شوه نو هغه چې دا آیت چې کتلې ده نو هغه په هغه زمانہ کې اعلان کړو ویل د قرآن مقابله وکړو کومه له درې کال مهلت راګه زمو مطالعه وکړو مطالعه چې وکړه راوه ته بیا خلکو پیژندل چې ګری میلر لوی فلسفر دی کناډا کې د یونیورسيټي د فلسفې فلسفر چې بیا راپاشه دنیا ولراله نغه خپل کو ته تاسو دې د پر راغلی یی چې دا خبره اوریدل غواړی د قران مقابله کوم به جواب نه تا اعلان کړو خو به چې خبره خو بدل شه بدل وی چې ما خو چې ویلې د قران مقابله کوم نو ما ودا ګینده باندې ادم محمد صلی الله علیه وسلم د ځان جوړ کړی کتاب دی دا خدای تعالی کتاب دی دا محمد صلی الله علیه وسلم خو نه دی او محمد صلی الله علیه وسلم خو پیغمبر نو زه د دې خبره اعلان کوم چې قران د الله تعالی کتاب دی محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی پیغمبر دی او ما په ایمان ورو او بیا خلکو ته وی چې ولې مې راوړو ایمان تاسو ته پته ده نو بیا دلایل ویلي دا چې جیب جیب ته وګوره کنه مسلمان له فکر دا دلایل مسلمانانو ویلي وته یو دلیل خو مثلا دا دی چې محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر نه وي نو چې کله نبی له سلام هجرت کو او په غار سور کې ناشتو دا کافران بالکل دومره نږدې ورور شي دل چې وی چې په سم کې ته وکړل خو ته وکړل نو مونږ به ویني نو چې وسره دروغجنی او دشمنو له دومره دروازې تراشي او دا سره هیڅ کوم نیو مرګره وسره نو کدا دروغجن پیغمبر وینه دی په هغه وخت کې راوته دی خلکو ته په خپو پریوته وی چې په تیر په ایرو باخیر روزګار خو بس خبره ختمه ده او سیب کوي او په دغه وخت کې دې ناس ته په دغه غار کې دن نه نو دا د چا په اعتماد ناس هم دا په دغه چې 1000 هم د دروغ وسه شک شایبه وي نو سوال نه پیدا کېږي چې دې په دغه غار کې دن نه ناس دی دا راوته دی په دې خلکو نه معافي غوښتي وي
دا کم اعتماد و جدی دغه د دې باوجود هم دلته ناشته. دویم دلیل دا ویل دی چې په مکه معظمه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بالکل په دریم کال د هجرت د نبوت تبت یدا ابی لهب صورت پیش کړ چې دا تر ابو لهب دا به تبا کیږي. نو درې یو کال تیر شو تبا نه شو، دوه کاله تیر شو تبا نه شو، پنځه کاله تیر شو تبا نه شو، شپږ کاله تیر شو، اته کاله تیر شو، نهه کاله تیر شو. یو سړی چې دومره غټه دعوه وکړي او د خپل کور مسله وي، نو خلک به ورته وایي چې یار تا خو شل ځله ویلي وو چې دا به تبا کم نه دي تبا شو. و رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې لس او په لسم کال باندې د دې دعوې په لسم کال باندې په بدر نه پس د ابو لهب تبا شو، په خپله غرق شو، بچی مسلمانان شو، یو لیوه وخوړو او نور مسلمانان شو. هغه عتبه چې دی مسلمان شو، دره نومې لورې وه، هغه لاړه هجرت یې وکړه، مسلمانه شوه، دره بنت ابی لهب. او بل عتیبه چې و هغه په یو سفر کې یو لیوه پرې راغی، هغه وخوړ او تبا شو. نو دا تبایی چې د لس کاله مخکې نبی علیه الصلاة والسلام د دې اعلان کړی و، دا پیغمبر نه وی. نو چې چا ورته ویلي وی چې دا خو چې کتلي وی چې ما خو وی چې تبا کیږي او دا خو کال یې وشو تبا نه شو، بیا خلکو ته وایي نه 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 د ماره تبایی مطلب دا نه دی، خو مطلب دا نه مطلب پکې نشته، خو تبا کیږي. نو یو سړی چې د لسو کالو پورې دې خبرې باندې انتظار کوي، د دې معنی دا ده چې هغه د داسې اعتماد په بنیاد خبره کوي چې هغه اعتماد ته نه خبر، هغه اعتماد ته نه پیژني. غیر پیغمبر دومره خبره داسې خبره نشي کولی، دومره مودې پورې د اعتماد خبره په خپل خبره کې د سر نه د نظر ثانی اړوسه سوچ او څه غور نه کوي چې لادام داسې خبره ده چې دې باندې به زه غور وکړم. بیا بل دلیل وایي، وایي د محمد صلی الله علیه وسلم خوښ خلک څوک وو؟ په سړو کې ابوبکر صدیق خوښ وو، په ښځو کې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها خوښ وه، حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها خوښ وه، حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها خوښ وه. او نوم په قران مجید کې چې د خدو د صورت راځي، یا صورت نساء راځي، د ټولو خدو د پاره شریک دی. او یا چې د خدو نوم په کې راځي، نو صورت مریم راځي، مریم د عیسی علیه السلام مور ده. نو کدا د دنیا سره مسله وي، اونچ نیچ وي، چې یو مذهب مخکې عیسائیت او دغه په مقابله کې زه یو بل دین پیش کوم، نو بیا به دا دین نیمه واسته او دا هغه په نوم باندې به بیا یو صورت راتله په قران کې، صورت خدیجه به وي، صورت عائشه به وي، صورت فاطمه به وي. نو په قران کې سورت خدیجه، سورت فاطمه، سورت عائشه نشته، سورت مریم پکې ده. دا دې خبره ثبوت ده چې محمد صلی الله علیه وسلم قران د ځان نه دی جوړ کړی. بیا د نبی صلی الله علیه وسلم نوم پکې صرف پنځه ځله راغلی دی، څلور ځله د محمد او یو ځل احمد. د عیسی علیه السلام نوم پکې د پنځه زره نوم زیات راغلی دی. نو سړی خپل نوم ډېر وایي که پردی نوم ډېر وایي؟ د موسی علیه السلام تذکره پکې څو ځله راغلی دی. نو دا خبرې د دې خبرې ثبوت دی چې محمد صلی الله علیه وسلم دا قرآن د ځانه نه دی ویلی. بیا دا چې هغه وایي چې سورت انفال او سورت آل عمران، وایي دا ووایه، بیا به تا ته د قرآن اندرونی حقانیت ثابت شي. چې کله قرآن وایي چې مسلمانان ګټه کوي، ګټه کوي، نو هلته چې کومه تبصره قرآن کوي، نو دا تبصره هیڅ جرنیل نه کوي. کله چې بیلات ورته وایي او که شکست ورته وایي چې په وحود کې مسلمانانو ته تکلیف ورسېدو، په داسې تکلیف باندې چې خلک کومه تبصره کوي، نو ټول عمر خلک الزام په بله چي. موږ چې کله څوک څه شی وبیلي که نه، نو وایي یاره دا پلان کوي چې د بیلونو دپاره زموږ سره پنځه سوه توجیحات او ټول الزامونه په بل چا ورچو. د خلکو طریقه خو دا ده، خلک خپلې غلطې نه وایي، د بل هغه غلطې وایي. قران چې په وحود کې مسلمانانو ته کومه مسله ورسېده او تکلیف ورسېده، نو قران دا نه دی ویلي چې دا وي دا کمال او دا کمال او دا او زمونه په دې کې زیات او زمونه په دې کې زیات، ځکه مونږ شی وبایو. هغه ته وایي په خپل پتا شو کې دا غلطي وه، هیڅ جرنیل د خپل فوج په شکست داسې تبصره نه کوي لکه قران چې د سورۃ آل عمران کې په وحود کې متبصره کړې ده. دا مې ته ځکه وایي چې دا نوی مسلمانان چې راشي کنه، دا داسې په قران کې غور کې دا نوی نوی دلایل را پیدا کوي. نو افلا یتدبرون القران، نو تاسو هم په کاته هم مسلمانې تم ځان د دې خبرې اهل کا کنه، ځان د دې خبرې جوګه کا کنه، دومره علم او دومره استعداد را پیدا کا، دومره قران سره دومره محبت او دومره مینه را پیدا کا کنه، چې تم داسې دلایل وایي دنیا حیران شي ورته. او هغه په خپل دلایل باندې خپل ټول مخامخ خلک مطمئن کوي، په ټول مجلس کې څوک د دلیل جواب نه کوي، نشي کولای څوک جواب. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. هذا مطلب داره چې قران یو معیار ورکړل، هغه معیار باندې
بیا ورپسې د دې تدبر او د دې غور یو بله خبره کوي. واذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به. په دې کمزورو مؤمنانو کې او په دې منافقینو کې بیا دا نقصان دی چې کله راشي دې ته یو خبر د امن په باره کې یا د یری په باره کې نو اذاعوا به فورا نشد. حالانکه په جنگ کې پروپاګاندا ډېر اهم کردار ادا کوي. دا آیت گویا کې په جنگ کې مونږ ته د پروپاګاندا او د میډیا د اهمیت خبره کوي چې ستاره دشمن سره جنگ دی نو د دې پهلو نه ته به خبره کیږه ما مونږ باول جنگ کوو نه او چې کله جنگ کوو نه بیا د جنگ سره بیا یو پهلو ده مونږ یو پهلو انور پهلوګان د جنگ چې کمی هغه مونږ بالکل نظر انداز کړی. حالانکه دشمن زمو سره هم پهلو جنگ کوي د دشمن د طرف نه جنگ چې دی هغه هم پهلو دی زمون د طرف نه جنگ چې دی هغه بالکل په یو میدان کې دی په یو میدان کې نشته خو بهر حال کې دی په یو میدان دي ځکه قرآن دا خبره چې اولنۍ خبره خو دا ده چې په جنگ کې د پروپاګاندا اهمیت دی جنگ د پروپاګاندا نوم هم دی دروغ پکې دومره زیات مشهور شي چې دغه دروغ په وجه باندې خلک ګټه وکړي بالکل ا دې د بارے باخره خلک تیار کړی ایجنټان مقرر کړی په دې پیسې لګی غداران پیدا کړي په خپل دشمن قوم کې حزب په غفریق مخالف په مخالف کین کې خپل خلک را پیدا کړي اغي بیا شوشه مختلف قسم خبره مشهورې خلکو حوصله خرابې خلکو کې شکونه پیدا کړي نو دا قسم خبره په جنگ کې ډېر ډېر اهمیت دی. عام مسلمانانو ته وایي چې تاسو ته یو خبر ملاو شي که د امن مبارکي بظاهر تاسو د خیر خبر ښکاري نو دا هر چا ته د خبرې حق نه حاصل چې چاته خبر ملاو شو او ډګر ډګر لکه بریکنګ نیوز نن سبا خو په دې ټي وي کې دا بریکنګ نیوز سړی وځه زه خو ګورم نه خیر دی ورته د کله وړو سره کینم ما دا لکانې ګوري نو خو اله خبره بریکنګ نیوز سر او یو خبره بره ته 500 پیری وای بل مازغه بدل خطر واچ او یره جی وای ازادی مکار د میډیا له نو دا شی ازادی چې دا تکم مې دا ازادی خو غو مې ختم نشته دا غو مې ختم د ازادی نشته زناور تم دون ازادی نشته لکه دا کوم ازادی چې ته غواړي دې ته مګورا چې دا خبر نشر کول د قوم د پاره مفید دي کوم زیر دي خو نشر کوا ملک د پاره مفید دي کوم زیر دي خو نشر کوا اسلام د پاره فایده ده کوم نقصان ده خو نشر کوا یره جی مو میډیا و نه میډیا والے د ډمانه میډیا شو الټا کینو ډم ته جوړي ډم دا پښتو کې په خپل ډمو کوه ته میډیا جوړ هم دا الفاظ دي کنه سفر خو حروف اصلي خو دا شرط نه وړي چا ویل د میډیا او د ډم حروف اصلي یو او صرف په ترتیب کې فرق نو دا نه ده پکار دا دې لپاره یو کنټرولینګ قوت پکار دی. واذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به. دا امر د امن خبره راشي او کله یاري خبره راشي نو فورا نشر کی. لیکن طریقه د مسلمانانو دا نه وا طریقه دا وا چې ولو ردوه ال الرسول چې پیغمبر موجود دی نو لاغه ته پوښتنه و الى اول الامر منهم او چې کوم پکې اول الامر او ذمہ داران دي ناغیته اغیته مخ کې پیش کړي راځي دا خبر راغله لري دا نشر کول دی کنه دي نو کې دې شي چې یو خبر به رښتیا نه خو پاره په وخت کې به دا نشر کول نه نو دستا حق نه لري ته د میډیا والا ته چې راځي چې خبر راغې مو خو کار پدې کړي او چې د امن خبره ته راشي وینه دی نه خبر نه خبر خور دی نه جوړیږي چې سمار داړي پکې خبر خو به الی چې جګړه پکې وشي خبر دا چې وي خبره خوشاله ده چې خلک راځم شو او دا دنه دا یو ښکار نه نه جګړه وشوا څو پکې مړ شو دغه پکې وشوې څو کې پکې راخکل ور پکې و لګې دو لکه بدې نه شي خبر جوړي ا دې مطلب دا چې د دې په شر کې خیر نو دا اول الامر ته وړاندې کړ او اول الامر شوک دي لعلمه الذين يستنبطونه منهم پدی خبره به پوښی هغه خلق يستنبطونه چې د داسې خبرو استنباط کوي اجتهادي صلاحيت پکې پدی مسلمانانو کې اول وایا اول الامر بم هغه کسانی اول اول الامر ته خبره وړاندې کا اول الامر معنی اصحاب حل او عقد صاحب اقتدار خلق بسو کی يستنبطونه منهم چې پای کې د علم او د استنباط او د اجتهاد قوتي دا آیت خلکو د دې لپاره ذکر کړل دی چې د اجتهاد او د استنباط جواز ثابت کړي
خو یواز د د اجتهاد او د استنباط جواز او یواز د فقه په حواله نه دی، یواز د فقه او د واجب د احکام شرعیه او د استنباط په حواله نه دی، بلکې دلته خود د میډیا خبره، دلته خود پروپاګاندا خبره ده. پته ولګیدا چې علماء چې هغه د استنباط او د اجتهاد دا وکړي، نو هغه په کار ده چې هغه د دنیا د حالاتو نه خبري، چې نن څه خبر ده، نن هم خبر شو او دا خبر څنګه پکارو، یا دا څنګه صحیح وشو غلط وشو، دا نشر کول وو که نه وو، دې باندې به اسلام څه اثر پرېوتو. د اسلام په حواله، د اسلام او د کفر د جنگ په حواله کومې خبرې مفید دي، کومې مضرې دي، کومې د اسلام په حق کې دي، کومې د کفر په حق کې دي. کفر څه کوي؟ د اسلام فوجونه، د اسلام غلبه، یا د اسلام قوت او زور دا په کومه درجه کې دی، په کومه مرتبه کې دی؟ دلته دا دواړه یو کړي دي. هلته د استنباط او د اجتهاد او د تدبر قرآن خبره هم کړې ده، او دلته د اذا جاءهم امر من الامن او الخوف خبره هم کړې ده. دا دواړه تا جدا کړي دي. اوس مشکل دا دی چې عالم چې دی هغه وایي زما د دنیا په کار کې کار نه، ملک په کار کې مې کار نشته، و یاره دا خبره څنګه یاره جس خبرونه. ما ته یاد دي یو ځل هغه ځای نه ویم، یو جماعت کې زه پاڅېدم، موږ خو همدغه یو جذبه خو ده الحمدلله. نو جماعت کې پاښه ده، ما وایه فلان کې ځای کې دا، فلان کې ځای کې دا، یو بابا راته راپاښه ده، وایي دا خو دا هر څه داسې دي لکه چې تا کړي. ما ولې؟ وایي زه خو ډاډو خبر نه وم، دا خو د تا زه خبر کړم. نو زه تا زه ولې خبرولم؟ مطلب یې دا زه داسې ناخبره ښه وم. نو بابا مې پسې چل ول پوه کړو، خو څنګه به دې پوه یم؟ بابا به د چا پلار پوه کړي. تاسو به وایي تا یعنی د هغه په دماغ کې دا وجه دا شیخ خو هلته چې کېده په کشمیر کې یا په افغانستان کې یا په بوسنیا کې یا په بوسنیا غالباً د بوسنیا خبره وه. نو وایي دا خو هلته کېده، نو دا خو تا خو ته زه دلته تا خبر کړم، دا خو دې تا ما ته نه ویلي، نو دا داسې ده لکه دا کار تا دا ظلم تا اوس به ده سره څه کوي. نو دا د مسلمانانو دا تقسیم نه دی په ذهن کې، دا تقسیم دا وختي چې مې ته ووایي چې هغه انګرېز اگر مسلمان ته وی د ډاکټر غازی مرحوم په حواله چې می خبره وکړه چې د خلافت کې څه چل لري دا تاسو ختمه وینا وو، دا دوه خبرې وکړه، یو مې ته وکړه دا بل پاتې شي وو. نو یو خبره دا و چې د خلیفہ اعلان وکي، اعلان وکي، نو د مشرق نه د مغرب پورې ټول خلک بیا را پاشي، نبی امر دی مقابله د چا پلار دی چې خلیفہ اعلان کړی د جهاد، او د خلیفہ نه علاوه چې بل څوک اعلان وکړي نو بیا منی نه منی. موږ مسلمانانو سم په ټکړو کې تقسیم کړي، کدی یو بنده اعلان وکړي بریلی بیا نه منی، وکړي بریلی وکړي شیعه بیا نه منی، وکړي شیعه وکړي اهلی حدیث بیا نه منی، چې اهلی حدیث وکړي نو بل بیا نه منی. نو دا موږ به دې لپاره او چې خلیفہ یې وي، نو چې یو خلیفہ اعلان وکړو نو هغه هر څه چې وکړو ټول خلک به وایي خلیفہ اعلان. نو موږ دا دی دویم موږ په دې وجه وایو چې تاسو خلافت وایه، نو دا تاسو د اسلام هیڅ، نو تاسو حکومت او اسلام یو کوي، او موږ غواړو چې حکومت او اسلام جدا جدا شي، دین او دنیا جدا شي، دې کې به موږ ګټه ده. دا د خلیفہ نه نوم جدا ده، دا موږ د ټول فکر یو قسم لا په دې باندې تور چلول. چې تاسو وایئ د مسلمانانو خلیفہ، نو دې معنا دا شو چې اسلام او حکومت او خلافت دا دواړه یو شی. اسلام د دې د دوی نه دی قائل، د دې یووالي قائل دی، دین او دنیا یو کوي. او موږ غواړو چې نام مسلمانانو ته دا به مزګو کې ورواچو چې دین او دنیا جدا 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 دین، او دا چې دین په پلب جماعت کې ساته، او دا بار دنیا ما ته پرېدا به درستا شو، دا زمشو ته ما په شمه راځه، ته په شمه درځم. دا د غي بنیادی فکر دی. نو دلته تام قران ته دا ویلو چې استنباء تدبر د قران لعلمه الذين يستنبطونه منهم كتاب لي وغير مجتهدين علماء نو علماء تدا اجتهاد واغستو چې نجی به زب سکوما د فقه مسالې به تزرو باسما، او دا خبر د نشر کول دی او کنه دی، دا خبر نشر اړو سره په پتاس پکې وانه. ان قران به دغه مثال کې ویل، مطلب دا دی چې دا د اهل علم کار دی، د اهل علم کار. تبه وجه اهل علم با منتخبی که منتخب بنی، ما ګوره په اسلام کې د مشرې د پاره علم شرط دی، خو د علم د پاره مشرې شرط نه دی. د مشرې د پاره څه شرط دی؟ علم. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ولې مشر شو؟ اولنۍ خلیفہ شو. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایلی بخاری روایت چې وکانا ابو بکر اعلمنا، ابو بکر صدیق په ټول امت کې رټور نلوی عالم دی. نتبه وجه حدیثونه خو ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ډیر دي اتویل دي، ما د حدیث د پاره یوازې دا نه دی په کار چې سره د حدیث درس کینه وغټ عالم
درس نه کو ډېر په عالم نور کارونه کول خلافت کارونه کول ابو هريره رضی الله عنه درسونه وکړو او هغه درسونه ونه کړو ویلم دا هغه سره ډېر وکانا ابو بکر اعلمنا نو دا علم دا پارا مشری شرط نه ده خو د مشری دا پارا په اسلام کې علم شرط اهلیت شرط ده یوازې دا نه ده چې خلک منتخب کی خلک یو کوتک منتخب کی نو هغه به هم خلکو دا پارا امیری آیا به هغه د خلکو دا پارا حکمرانی یاره جیوی خلکو له ووټ ور خلکو له ووټ ور خلک جاهلان اړو د سر نه دی دا نه خبر نه دی چې د چا انتخاب پکار دی او د چا انتخاب نه دی پکار اهلیت په اسلام کې مقدم دی او اعتماد ورپسې دی دا ترتیب روانه نه ترتیب پوره ترتیب دی ترتیب کې پوره چل دی خلک وایي ترتیب ته پکې کمه جات دی ترتیب پکې پکار دی علم به پکې مخکې ګوري کم کاز د پاره کم مقصد د پاره ته خلیفه مقررې نو هغه د پاره اولنی شرط علم دی نو په هغه علماو کې او په هغه پوه خلکو کې علما نه مطلب زما دا نه دی یوازې چې د یو بل سند ورسره خو چې د اسلام په خبره خو پوهېږي که نه اسلام خلافت څه دپاره غواړي مشري به څنګه ګنو دوی خبره نه خو دې خبرې که نه خیر دی که د دورې حدیث سند ورسره نه وي علم خو ورسره پکار د هغې نه بعد بیا اعتماد لیکن د عالم د پاره اعتماد د شرط نه دی عالم ته عالم ول د علماء له تاسو لګیا دی د قران او سنت اندل چا وټ پر کړی چې تاسو سبق وایا خو ته بس ګوره چې کوم سره عالم ته سبق زده کوا سو کې منی او سو کې نه منی لکه خلق ور پسې او ډېر وایو کې سو کوم ور پسې نه نو دا د ودري خبر بل خبر زین کې دا کې نوا چې سنت ته ما اول زلوی تدبر قران او استنباط نبتن ستوي نبتن چ کویه وکنه او ولزل پکې وبره وخی دې ته نباته وي وي نباتل ما او نباتل ما او معنا اوسه پوره ته شي خوره وي اوس پکې دا دی وبا زیام پکې را وبا پکې را وخت لنواله پکې را پیدا شو نو دا استنباط او دا استخراج د مسائل چې دې نو دین علماء او نبات پوس کې العلمه الذين يستنبطونه منهم اغه بل ته بیا وی چې دا خبر په کار دی او دا نه دی په کار دا مسله دا سده او دا شنه نه به بیا منی کنه نو دا علماء او دا آیت د دې لپاره دلیل ګرځولې دی چې کوم خلکو سره علم نه وي نو هغه د اهل علم نه تپوس کوي انما شفاء العي السؤال چې سره نه پويږي نه چانه به تپوس کوي او چې تپو د دې لپاره کوي چې هغه منی کنه چې تپوس کوي او منی نه تپو د څه لپاره کوي بیا صحابه کرام یو بل نه تپوسونه کړی دي یو بل صحابه کرام ته پوښتنه کړی صحابه کرام شاګردان او صحابه ته پوښتنه کړی مسلې براتلې او دا ضروري نه دی داخله کوي چې په هر معاملې کې نه دي صحابي نه هو ته پوښتنه کوي صحابي به بیا حدیث پیش کو دا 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 شته په دماغ کې دا خبره راځي دا اصل کې دا څه نه و چا په علم باندې چې به اعتماد وکړو چې د دې سړي علم باندې قابل اعتماد دی نو هغه نه به تاسو ولې دا مسله څنګه راغوته دا مسله دا څه ده بس ته په مخه صحابه هم دا طریقه و ابو هريره رضی الله تعالی عنه په لار روانو د بخاري روایت دی بخاري او د بخاري امام بخاري اواز د صحیح البخاري کتاب نه نور اندر کتابونه بل کتاب دی الادب المفرد دا غي نه خبره کوم الادب المفرد د امام بخاري هغه دا الادب المفرد ساده معنا دا آداب زندگی د ژوند د تیرولو طریقې دی بهترین کتاب دی هغه اردو ترجمه شته آیا الله د مفرد کې یو روایت دی چې ابو هريره رضی الله تعالی عنہ په لار روانو یو دوه سړی ولید چې په لار روانو هغه نو هغه کې دا یو نه تاسو کوي ما هاذا من کدار سده دا بل چې تړې تاسو روان دي سوق دي تاسو سده هغه به هاذا ابي ودا مې بابا له پلار مې وي ښا وي واور چې زړه بیا یو درې خبرې کوم ښا وي درې خبرې ته کوم وی چې لا تمشي امامه د پلار نه په پلار مخ کې نه ځي ولا تسمه باسمه پلار ته بنوم نه لې او ولا تجلس قبله چې کینې نو د پلار نه مخ کې په کټ کې نه کینې نو هغه شړیو ته دا ونه وی چې دا پیغمبر علی سلام ویلي کته د ځانه چې تا دا شکه چې د وسپنې سپلې په خپو کې پوښې په خبره باندې اون بار ته دا ثابت نه کړی چې هغه شړیو ته دا وی ولې دا صحابي شاګرد د دې نه نو خبر باشا غوی شهید دا نو تا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دا وی چې ولدا خبر مې د پیغمبر نه اوریدل او نو ورته هغه شړی دا وی چې ابو هريره شپته چې ما دا خبره کړم د پیغمبر نه کې کړه ځان نه کې
پدې حرم کې وزل ډېر مود مخکینه خبره ده غالبا 96 خبره ده حرم شریف کې داسې ناشته مروجه و نه یو عرب دې دې قبلې ته خپې غزولې ده نو مال غوسه مخه مخ کعبه ده ته نو ماته د خپې درې ده نه به دې ماته په کوم حدیث کې دي نو ما وته داسې کومه ده حدیث په دلته ریشه ده په پاکستان کې ده خو ته د خدای تعالی ولې جتا ته حدیث وخه ما پوه شو چې ماته سوې نو زه خپې راغونډې تاسو په خبره باندې پوه شئ دا په کوم حدیث کې راغلی دا پلار مخ ته بلاړی نه توکي دا کوم حدیث کې راغلی نو دا مت ادب څه ته وایي قران وایي ګوره قران دا تصفا خبره کړې دا وایي ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب څوک چې د الله تعالی د دین د نخو عزت کوي نو دا د دې خبرې ثبوت دی چې د په زړه کې د الله تعالی نه یاد وش دا شعائر الله عزت شته وی نو عزت او عزت ته پیژنې کنه دا به دا پیغمبر خو چې دا عزت دی او دا عزت دی ته دومره نه پوهیږي ډوډۍ خوري ته بوس خوري شو ډوډۍ خوري نه پدی پوهیږي چې عزت نو چا ته خپې غزول په مجلس کې سره ته خپې وغږی دا به ادب ده کنه دا نو کعبه ته خپې غزې هم دا به ادب ده ک پیغمبر نو دی فرمایلی خدا به ادب ده تعظیم کو نو تعظیم د الله تعالی د کور داري چې ته خپې غزې وې دا په کوم حدیث کې راغلی د دې خلکو مزاج سمول غواړي دا به څوک سمي دا مزاج سمول غواړي تا ته ما ټولې خبرې په قران او په حديث کې داسې ملفوظ منصور سره غلي دي چې دا به کېده من ان دې مطلب دا راشي ته دا غواړي چې په اسلام دا یې راځو کې چې اسلام د داسې د خرطو د قمقلو مذهب دی نعوذ بالله چې دې ته دومره وړه وړه خبره متخجدا ادب دی او دا به ادب نه دی ماشومان ته خلک دا خبره کوي لوی ته نه کوي لوی په دې پوهیږي چې ادب شته وي به ادب شته مسلمان دونه د خرطو به وقوف نه وي چې په دې نه پوهیږي تعظیم شته وي به ادب شته ته دا ویل غواړي چې تعظیم ما تمام لیست ولا ورکړې وي لیست ولا ورکړې وي ما ته یو ځل د خځو د ننګورو د خواخه جنگ د پار کور کیو ننګورو د خواخه جنگ نه په ما فیصله کړو نو ما ته پکې وی اغه ننګورو هی چې ما ته داسې چلو کې چې ما ته یو لیست راکا ما له ته لیست ولي کې چې ما دادا کارونه دي ما ته وی چې بچی لیستونه باندې کورونه نه چلی کورونه چې چلیږي نو قران داګه د پار لفظ ویل دي وجعل بینکم موده ورحمه دا په مینا چلی دا په رحمت چلی دا د یو بل په همدردی چلی دا په لستونو په پرستونو نه چلیږي نو تم دا غواړي چې الله تعالی تعالی له تعظیم یو فرش درکی نو سبا له یو بل ټکی را پیدا شي چې الله دا تعظیم دیو کنه دی د پلار نه سوار غوښتل تعظیم دی کنه دا به ته پیغمبر ویلې چې پلار نه سوار غواړي انده به دې بده کې ادب دی دې به ته کلی کلی وي ته خو ډیر زیات ساده نو تعظیم نو ابو هريره رضی الله تعالی عنه وته وی چې دا درې کارونه کاوا پلار ته نوم وایا دا پلار نه مخکې مزه پلار او چې کینې په مجلس کې نو پلار باندې مخکې کینې او تور پسې کینې رستو بیا کینې نو دا تعظیم دی نو دا مشران کشرانو ته دا تعظیم خي استادان شاګردانو ته خي دا مطلب نه دی ته وایې چې دا صحابي ابو هريره ته نو ته شاګرد ولې نه وایې چې ابو هريره سب کې حديث راته پیغمبر به خدا کینې نو برابر سن نه مننه نو ته خو دا خي خبره نه غلطه خبره جوړې صحیح خبره نه وران کلمه تو حق اريد بها الباطل خبره دې ټینګه صحیح را ټینګه کړه دا مطلب دې ولا غلط بیان کړه خبره ټیک کې هو مطلب غلط وي نو بهر حال دې باندې ځان پوي کا لعلمه الذين يستنبطونه منهم او بیا په شرسته یو بل خبره کوي ولولا فضل الله عليكم ورحمته دا حضرت الله تعالی چلو خود کدا شي نه وي نو لتبعتم شيطان الا قليلا نبي هم د شیطان مرګرتیا کړی وي سیوا د لګونه لخ خلق به بچي وي باقي به با شیطان بچ د دې مطلب په اشاراتو کې دا شي چې د علماو نه تاسوونه نه کوي او اول امر او مستنبتین ته کار نه ولا کوي نبي په شیطان پسې بس اسی به د خیال زبر پیغمبر پسې روان نه مرتلې به په شیطان پسې لتبعتم شيطان الا قليلا تجد علماء د اتباع خلق منی کې علماء او خدایان ویل ندی په کار چا او ته خدای ویل ما یو ساده سړی نه یو ځکه مان چا ته پوسو کو نه یو بحث وی چې نه تاسو امام ابو حنیفه او پیغمبر او تاسو د امام ابو پیغمبر پرې خره امام ابو حنیفه مرا اشاره کړی نو ما یو الکو کته ما د کلینډر ښکار ما یاد د ګاډي کلینډر دین ما ایت الکان ته مې هغه الک راولې مال دا پنجاب کې دا کیسه نو هغه لیک راوست
چراوس تو د جامون هم داسې خیرن پیرنو او داسې ساده په ادب بالکل د اسمنو خبر کشر لکم هغه سړی په مخ کې چې کوم په ما دا اعتراض کړی او چې تاسو خلکو ته د امام ابو حنیفه خبرې کوي او پیغمبر نه امام ابو د امام ابو حنیفه په ځای باندې د پیغمبر مقام مولا ورکړل نو ما دا هغه نه تاسو کو ما ته به چې ته کلمو وای مسلمان وي چاو مې مونږ کې وي چاو کله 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 نه کله غلې ما ته چې به یو تاسو ته نه کوم هغه د خلکو په مخ کې دا ورته صحیح صحیح رښتیا راته سوچ پیو کړ ما امام ابو حنیفه پیژنې وي چاو پیژنې نو مې اورېدلې عالم دې بدوم راته پته ما ښه مې دا راته وایي چې پیغمبر یو خبره کوي او امام ابو حنیفه بل خبره کوي ته به پیغمبر منې کړې امام ابو حنیفه ویل په پیغمبر منې مې چې سره راته وایي زه راته وایم چې پیغمبر پر د امام ابو حنیفه واره نه ته منې وینا هغه ته مې اوس ته په مخ سپاتې شو مې پوه شو په یا پوېږي نور ته په ما څنګه را الزام لګې چې ما امام ابو حنیفه ته د پیغمبر په مقابله کې امام ویلی ذکر ته قران وی په دې اټکی ځان پوهه کده مخیره ته د اجتهاد او د استنباط خبره وکړه او د اجتهاد او د استنباط نه بعد د تسوی وی ولولا فضل الله علیکم ورحمته لتبعتم الشیطان الا قلیلا کده الله فضل در باندې نه وی نو بیا په شیطان په شروان وی اشه ودنه تاسو کوم چې کم خلق د چانوم نه لمه خدا کم خلق چې دا ډیر زیات وی چې دا علما او اجتهاد نه دی پکار او امامان نه دی پکار او نه دی پکار نه دی پکار نو امریکا پکار نه نو چې دا څومره زور په دې لګی چې د امامانو خبرې منل نه دي په کار نو لږ نرشه د دې نه کم او نیم زور په دې ولګو چې د امریکای خبرې نه دي منل په کار دا زما خبره د انصاف ته د انصاف ده چې دا وې نو د امام ابو حنیفه رحمه الله خبره خدا باندې بدل لګي او د شیطان هغه باندې خلګي نو چې د امام ابو حنیفه د اتباع نه خلق منی کې نو منی کې خیر د کافر کې په نظر سره چې د امام ابو حنیفه دی ونه ملنه کافر الکه پتا شو کې کوم یو سره دی چې وایي چې امام ابو حنیفه څوک نه منی دا به کافر خبره نه منل پر دې چې دا نو به سره نه منی نو کافر به شي خدای به ته پوښ کې چې تا ولي امام ابو حنیفه نه منل خدای را ته وایا چې د خدای په مقابله کې د امریکای منی نو خدای به ته پوښ نه کوي نو دا د کفر کار نه دی نو لګه مهرباني وکړه اوس د دینه پس دا تحریک وشله وته پورې دا کوم کتابونه لیکلي دا ډیر دي دا پورې دي نور په دې ملګر نور په دې ولیکه چې د امریکای منل لري په کار نو دا ټیک ته د انصاف خبره ده په بې انصافه ده دا مطلب شو فقاتل فی سبیل الله لا تکلف الا نفسك وحرض المؤمنین دې کې د نور ډیر زیاتې خبرې دي ان شاء الله دا به سبا شي واخر دعوانا الحمدلله